بسم الله الرحمن الرحیم دران ولیدونکو په سلامونو او نیکو هلمو هرکلای کوم بیا هم تاسو سره غواښه روز خبرونه ده په دې هلې چې او خوشاله سهان موبایل کړی بی بیا ورځم لا بړیاو څخه ډکه وی دران ولیدونکو دا معمول پسیری بیا هم غواښه روز خبرونه هر او هر سهار وو بجې پیلېږي او ته الله سبحانو پورې دوام کوي چې د ورځ په مهم موضوعاتو باندې بحث خبریاتره او همدارز د شنن کو نظریات لزان سره لرو او هغه راستانه چې مترلاسه کړی د هغو مهم ناوین به حمله تاثر شریکو خو بیا هم په لومړي سر کې راګرځم هاغه خبري سرچینو ته چې د معمول پسې مرخصت دي نن یې حمله تاثر شریکو چې خبري سرچینو په کوم موضوعاتو باندې تمرکز کړي دي او د باس ور مسایل په دې کې څه دي په لومړي سر کې هم راګرځم ارینونیوس خبري سرچيني تا دا میرختیا وزارت د با کیفیت درملو د وریدو له لارې نه وي ته ګلاري خبر ورکر د امر وختیا وزارت د درملو لپاره نوې کړن لارې تر لاس لاندې نیولې چې لمخې به هیوا ته باکیفیت درمل واریت او د فساد مخه ونیول شي د امر وختیا وزارت د 96 پورز د اداري سمونونو او ملکی خدماتونو له خپلواک کمیسن سره په چارو کې د خوالي لپاره یو حکړلیک لاسلیک کړ چې لمخې دا درملو اداري پروسیجر اسانه کیږي دا اداري سمون او ملکی خدماتونو خپلواک کمیسون رئیس احمد نادر نادری وی په ولایتونو کې دا درمل فلورنزی ل... ل... او لا پرانست سره څلور دیش پړاوه کار کيده خو دغه حکم للاسلیک سره دا پړاونا رلانشل او لا سلهخه د ډیرو رز او کار د یار لس او رز ته را ورسيده د امیر اختر وزیر فیروزالدین فیروز وای چې موږ هڅه کوو چې دا درمل یو شان خدمات وړاندې کړو لا دی ورس در ملتونونو اداری بهیر با ډیر اسانه وی او لږ وخت نیسی دا کار به د فساد خند همشي دا یدوونه پرداس محل راپورته کیږي چې اوس زیاتره درمل کیفیت لري او لا همدې کابل زیاتره ناروغان د درمل لپاره به هر تزی دا هم یو خبر و چې په خار کې او همدارس په درمل تنونو کې کی با کیفیت درمل خلک لاس سره وړي او د تاریخ تیری او بې کیفیت درمل مخنیوي د وشیزه چې په تیریو کې هم د غرزستونځ په مارکیټ کې موجودا و چې با کیفیت درمل به نه راوړل کېدل او د دوی د کیفیت د سننه او ساتنه لپاره هم 18 کوم میکانیزم موجود نه و د اخره ماب بل خبر لار یا نیوز خبري سرچيني نه په पाकिस्तानी تولیداتو کې زهرې تو کې افغانانو ته خطرناک ګواخدي د کورني چار وزارت یو مکتوب خي ټاکل شو چې د پاکستان آي اس آي د دوو مشهورو شرکتونو ل نمونه په ګټ اخیستنې افغانستان ته زهرې لبنیات راولېږي کسه هم د پاکستان په پا محصولاتو کې زهرې تو کې افغانانو په ځنګړي تو ګامنيتی زوكونه تا دا خطر زنګ دی او د افغان ځوکونو د خړو په مینو کې هم د پاکستاني محصولات لیدل کیږي او دغه صنعت چې د مکتوب په بڼه خبر شوې د افغان ځوکونو لپاره جدي خطر ګڼل کیږي په امنیتي چارو کې د کورني چارو وزارت د 10619 مکتوب لمخه چاروندو ادارو ته رسیدلې راغلي چې د پاکستان د اي اس اي سازمان باید ورسته وکړه دا لبنیاتو شیدو او پیروي یو فابريکا د دوه متره کمپنيو پر نخو جوړه کړي او تر دال باندې ورسته چې دا زهر बने هم تثبیت شوی نه دا افغانستان ته راوړیږي د امر وختیا وزیر فیروزالدین فیروز, فیروز په دی اړه د سکتوري وزارتونو او ریاستونو د همکاري او حس ترڅنګ یادونه کوي چې مخ نشو کولای په یوازې سر داړونه توکو مخاونې سو ولاس مشر غنی په زلون ویلي چې افغانستان لا پاکستان سره په پا نا اعلان شوی جګړه کوي خو پختنه د د پاکستان استخباراتي سازمان او د افغان ځواکونو د کمزورې کولو لپاره لدې تاکتیک کار اخلي یانه حکومت په دې اړه څه نه وایي خو پوزي کار پوهند د افغان ځواکونو په خړو کې له زهري توکو استفادہ خطرنا کوولي پوزي کار پوزلمي وردا کوي چې په هیګ دشمن دخمانشتون لري نو د تولیداتو کارولې ځانته پخپل زیان رسول دی هغه چه قطاع قطاعات مسموموي ډیر نور کارونه هم تر سره کولای شي په اول سيجرګي کې د انګر هار استاد ظاهر قدير وای کډغه پروگرام رښتیاوي ټول افغانان او په ځنګړي توګه حکومت اړل دي چې د دغه بشرمه مخاوني سي په خاره دالمړې ځل د چ افغان حکومت له داسې وستري از موينه سره مخ کیږي ګورانی چار وزارت په دې اړه څه نوایي خو د افغانان د خلکو غوښتنه د اده چې حکومت د پاکستان سارګری ادارې د دا دغه احتمالي اقدام 포ران دي غلې نکینی دا هم هغه څه دي چې ټرورست په ټولنیزو رسنیو کې اهم په د ټولنیزو رسنیو کارکونکو با سونه تر سره کړی او بیلابیل نظریات ورکوړي و ځا هم پښیدو او هم په قیمه کې داسې زهرري مواد د پاکستان آی ایس ای ادارې لخوا ځې پرځې شوې دي چې افغان ځوکونه ته هم په دخړو په مينو کې ورکول کیږي او افغان حکومت هم په دې برخه کې باید جدي او ګټلي ګامونه پورته کړي بل خبر راخلم د امریکا نوې ټګلارې د افغانستان په جګړې کې بندون مات کړی دا هغه څه دي چې دونالد ټرمپ ویل دي د امریکا ولسمشر په خپل نوې ټګلارې کې چې افغانستان او جنوبي اسیا ته پاکستان مشت اعلان کړی بریالي بولی زکه پا پا دا هغه په باور په جګړې کې بندون مات شوی او یغی ډلې آرام نه دی د امریکا ولسمشر دونالد ترامپ ویلي چې زموګ سرتیر نور په افغانستان کې په مسنوي زمانبندۍ نه ودرېږي زموګ دکمنان به نور زموګ لا پروګرامونو خبر نشي موکو روس تل دی پایله د جګړې په میدانونو کې ګورو پاکستان د دې لپاره چې د امریکا امريکاستر لاسکړي ایتالیا راز راز نه رنگونو کار اخستې دی دونالد ترامپ دا هم ویلی موق پاکستان ته سرګندکړی چې موق دا هغوی په قلمراو کې د تر هغه خلاف مبارزې ترجمانیو او باید په دې برخه کې پری کنده همکاري ولرو موق دوی ته هر کال د مرستو لپاره ډیره پیسې ورکو په اورستیو کې دا څنګه ځنونه خبرې شوې چې نړيوالز وکول د جګړې په میدانونو کې دخلخی امریکایي ځوکونه لا وران دی ویلوچا پر تر هغه غروه هوا یبردونه ډیر کړی دی همدارس دا چې پاکستان وخت ناخت نړیوالو نا بلخصوص افغانستان سره دوګونی سیاست لووله اله هم په دغه چارې باندې بوخته خوب امریکا کې هغه استراتیژیک د اگست په میاشت کې د افغانستان او سویلیا سیاسي وړاند اعلان شو په دې کې هم پر پاکستان دین فشارونه وزه شوه دي او همدارس تیر ورسې د خپل د امریکا د ملي امنیت ستراتیژي خبره شو په دې کې هم د پاکستان دی اول تر فشارونو یادونه شويده اول پاکستان سره هوغتنه شوی چې د تره گری پر وړاندې ریختنی ګامونه پورته کړی م بیا هم آریا نیوز خبري سرچینې راخلمې په غزني کې رسنۍ طالبانو ته مالیات ورکړي په غزني کې د رسنۍ یوشمر مسؤلین ویل چې د بیان ازادي درښتونو د ساتنې او د کارکوونکو د خونديتوب لپاره هر کال طالبانو ته تر 200 زره پاکستانی کلهداري د دا مالیه پټوګه ورکړي دي پاګزني کې دا خبري اعلانونه په وړاندې د غوښونو ترڅنګ د رسنیو او ځینو مسؤلینو په ډاګه کېږي چې سربېره پر دې چې دولت تماليو ورکوي اړيو طالبانو ته تا هم د مالیه په ډول پیسې ورکړو د اړسني مسؤل وایي دا بیان ازادي او د خبريالیي د ارزښتونو د ساتنې او د کارکوونکو د خپلواڼې توپ لپارهمو هر کال طالبانو ته تا 200 زره پاکستانیي کله لري د مالیه پټوګه ورکړي دي د راسنو لخوا طالبانو ته د مالیه ورکړه په کابل کې د راسنو دم لتاړ بنسټونو لغبرګون سره مخ شوې ده دوی وایي د آزادو راسنو دم لتاړ بنسټ رئیس موجب خلوادګر وایي دغه کار په خپل د بیان ازادۍ ته درون زیان اړه وې دا بیان لا ازادۍ د افغانستان حکومت ساتنه کوي کزیان ورسېګ د دې معنی داد چې حکومت په خپل کار کې ناکام دی او خبر د خبريالانو د خوندیتوب کمیټي کومیتی... خله صديق الله توحيدي ويجه لاړووندو امنيتي د روس سره خبرې شوې کا کوم رسني تر غواخو فشار لاندې راځي هغه به د امنيتي ځواکونو تر ساتنه لاندې نسیاو پدې توګه باط یا افغاني یا افغاني هم د عملی په توګه ورنکړي قرانې چارو وزارت تر د دامه پدیاړه سندې ویلي دا هم اندښمنو اندښمنو کې خبر وچد بيان ازادي کچې تر اختیار هم د بيان ازادي ول مخالفینو ته په غیر قانوني توګوندې ماليه ورکلشي افغان حکومت کا ماليه اخلي دا قانون په چوکات کې اخلي امه دات واستوال مخالفین دغه ماليه ټولوي لکو مدرکه ایا په دې سره به وشي کولی د خبري اعلان وړاندې د خواندي ټوب کچل وړکري یا د مخالفینو لا گوښونو سره مخامخ نشي یا خیر هغه څه دي چې دا به هم بیل هم بیل بنسټونو پر خبرګونونه وخي او خپل نظریات به شریکي چې موږ به حمله تاسو سره په بیل بیل خپرون او خبری ساعتونو کې شریکو اندارس په یوه وات کې سیاسي بیسوباتي اقتصادي فعالیتونه ټکنیکوي بل انوان د یو بل خبر د چاريانه نیوز خبري سرچيني راخستې دي د سوداګري خونې مسؤلین وايي په وات کې سیاسي بیسوباتي اقتصادي فعالیتونه ټکنیکوي او د پنګ پنګ وټلو ته لار هواره وي د سوداګري خونې وايي ولسم شهر په خپل پدی حسکه چې خصوصي سېکټر او اقتصادي پرختیته زمينه برابر کړی خو زورواکو چور پهل خلې دی دا سوداګری خنوم رستيال خانجان علي کوزه په کابل کې د یوې خبري ناشته پر محال وایي د مليا والی حکومت پر منسکی دوه نږدې یو نیم میلیارډ یو نیم میلیارډ ډالر پر ارزښت پانګونې جذب شوه و خو دا سیاسي بے صباتی او کابل خلکو سره مختی او د پانګونې بهیر پس شوه دی د زیاتوي چاولس مشر په یواز ځان د مفسدونو سره مبارزه پیل کړې باید ځنګړی خصوصي سکتور هم له دولت سره هم کارشي حنجاناله کوزای وای چې زورواکان د خپل نومه شو غټو د ساتن لپاره کله په یاو زایا او کله په بل ځای کې غونډې کوي چې لکه بلې نګدی 305 غوالو هڅه په لګري چې خپل پنګي وباسي د نوموړي د سرګندونو لمخه د قرآنی چار وزارت لخوا ویشل شوی وسته د سوداګرو په وړاندې ترټولو ستر غواخ دی هغه په دی اړه زیاته کړي چې د قرآنی چار وزارت لخوا ویشل شوی او وسلو حکومت کمزوري کړی حغه شمیري چې سوداګري ته تهدیدولې لا ساره نیورسته سرګندښوي چې لا یو مهم امنيتي ارګان سره تړاو درلود حغه دا هم ویل سمره چې حکومت پنګوالو تاسو ته جوړوي مخالفین نه را جوړوي ملي سوداګر چې په افغانستان کې د پنګونې پر فرصتونو خبرې کولې وایي چې یو ځانګړی اجندا جوړشوي چې ولسم شړته بیا وړاندې کړي د شوي وداو په اړه تر دې دمه کورني وزارت سند ویلي انداره را ګرځم د بي بي سي خبري سرچینې ته د نور استعفا صلاح الدين رابني په بيړه لاروپا راستون شوې ده د اسلامي جماعتګان مشر او د بهراني چارو چار سنبال وزیر صلاح الدين رابني په بيړه په بيړه نن لاروپانات ترستانې دل ورسته ای جری رئیس عبد الله عبد الله خپل و نور غوندی مشران سره داته محمد نور پر برخلیک خبرې دلوده د بلخ د اولی پتوګه د خاغلی نور پر زای پرون ولسم شرغنی بل سوګ وغوا مارا او د استعفای چې ظاهرن سومیاشت مخکسبدل شوی و هو منله خو خاغلی نور د سوقی اپریکودل رد کړی دی او وی وی ویل چې استعفای لار سره د یو تړون بارخوا او چې تړون ونشو استفا هم نشکیدای وار غوای چې استیفا ورکړل شوی او ولسم شهر هم منللی دا مزار شریف کې د بي بي سي خبرياله میره بريال خپل ريپورت کې کاږي چې د جمعیت مشرتابه غړو کابل کې د دا رسمي دلسرګندولو لپاره غونډه کړیده د بهراني چار وزیر صلاح الدين ربني او اجرایی رئیس عبد الله ترمینز د شویو خبرو جزئیات او پټړاو څ ندی ویل شوی اندارس پروندار غلوري د خغلي نور د استعفاله اعلان او روسه جمعیت ګوند دا یو ارخیز او غیر اخلاقی پریکرو بلله دا جمعیت اسلامي ګنيوش میر سرچینو په خبره سیاسي پریکون لا کابينه د خغلي رابني استعفا او دا داس نورو فشارونو پر وړاندې دا... پر وړاندې زونو د دې لپاره غور کیږي چې خغله نور د د والي پتوګه پا پاتشي خغله نور په افغانستان کې لا د ایران اړوالو ځوکونو غوښته چې بې پرې پادشي کڅه هم د نټوز وکونو قومندان او افغانستان کې لوي د ځوالو ډیپلوماټانو تر اوسه په دې تړه او څه نه دی ویلي خدای سره پورتونه هم خبر شو چې ګواکې یوشمیر سفیرانو په ار کې لچارواکو او د جمعیت ګن له یوشمیر مشرانو سره لدنې کتنې کړي دي عطا محمد نور له ته ری ویل سیزر په دې خو لا ډیره مودا د بلخ د والی پتوګه پاتې شوی دی او کچیر ته په نورو ولایتونو کې د آزاد لونو بدلون را ممیز کیږي نو هیڅ خبره نوي هو د بلخ ولایت هغه ولایت دی چې وخت نو وخت ک دغه ریپورتونه ورکول کیږي نو بیا هم ناندري ریپورت کیږي خودا چې دا قانون پرانا کې چلن کیږي 200 ګرام 200 کې السلامت 200 بملامت وی هغه څه دي چې دا هم وخت نه وخت پر رسنیو کې پر بحثونه شوید یا شنوونکو پر خپل نظریات ورکړي دي هغه هم لا قانون سره پټکر کینې بلکې د قانون مطابق بل خبر راغلم ده زور لاري خیبر پښتونخوا کې د سکانو مسلمانولو ته اندېخني هندي چارواکو د هغه ريپورتونو په تړاوند وینښ نه خوولې چې ګواکې د خیبر پښتونخوا په هنګوسي مکه میش سکان 8 سلکی کې چا مسلمانان شي دا بهرانی چاروا وزیر سوشما سوراج دخپل هیوات اوسیدونکو سکانو ته ډارټ ورکړی چې د دې موضوع پر سربله لوړپړو پاکستانیو چارواکو سره خبري وکړي سوره زمخ کې پاکستانی ورسپانه اکسپریس ټریبیون یو خبر خپور کړی و چې ګواکې هنګو کې یو لوړپړی حکومتي چارواکي زای سکان 8 بس چې مسلمانان شي د بي بي سي خبريال شکیل اختر وای د 96 پورز د هندي پنجاب اعلی وزیر امرندر سنگ په یو چويچ چار پیغام کې له وزیر وزیر سوشما سوراج غوښته چې دغه موضوع ته پام وکړي او له پاکستان حکومت سره پرې خبرې وکړي خاغلی سنگ لیکلي دي موک سکان په دغه سي جبري په دغه سي جبر غلي نشو پاتې کیدای دا څوک مسؤلیت دی چې د سکانو مسحبي په جنګلوي خوندې وساتو د بحراني چار وزارت byteArray پر لوړ کچ لا پاکستان سره پدې پا تړاو خبرې وکړي میرمن سوراج د ټویټر پر دولتي پانځ ځواب ورکړی دی موږ بعد دغه موضوع پر سر ډیر جره ل پاکستاني حکومت سره ترټولو په لوړې کچه وغه گیګو میرمن سوراج دغه پیغام اسلام اباد کې د هین سفارت له پانې سره هم وغوټه کړی دی د پاکستاني ورسپانې ریپورت کې ویل شوی چې د هنګو سیدون کې سکانو لا زئی رستیال ملکی افسر د دپټي کمشنر سره لدلی او هغه ته شکایت کړای چې د طال یاقوب خان نسیمم راستيال تحصیلدار زایس خان مجبوروي چې مسلمانان دوی خپل اريزي کې ولیکي د اساسي قانون لمخه مخ پر خپل مسحب منلو او امر کول حق لرو مخ له تاسو غوړل چې لام راستيال تحصیلدار نه دی لړی کې پختنی ګړوي کنه وکړي زای چارواکی وای په دې زورور را پدې اړه هي سوق 50 زور نشیاو استلای او سوق نشیاړ استلای چې خپل مسحب بدل کړی خو د سکانو شکایت په قتل سره د دوی او واغونډا ربلل شوې ده ترنو دېن خو دا هم هغه څه و چې د پاکستان په پا خبری سیمه هنګو کې د سکانو خپل اعتراض سرګن خړې دی او له هِن حکومت څخه غوښتي چې نه بايا د غراسکار وشي تر سو دوی په زور الله خپل دین څخه واړول شي راګر سما آزادې رادیو خبري سرچینې ته چې دوی په کوم موضوعاتو باندې باس خبري اتریو تمرکز کوي دی د هرات د ګلران ول اسلام ماشومان ایران ته مسافر او د نامعلوم هدف لومان د هرات د کډوالو بیر تراست نه دونکو چارو ریاست وي هغه 350 افغان ماشومان شي وایفای دلایځه توګه ایران ته تللی و د 29 پورز ایرانی چارواکو به ته حیرات تستانه کړل د دې اداري رئیس احمد جوید نادم ازادیه رادیو ته ویل خاې دغه ماشومان چې عمرونه د وو او دیر لس کلونو ترمنځ دي د مخادرتو کو د قاچاغ یا هم د هغوی د بدن د اندامونو د غوسولو په خاطر ایران ته بیول شوی وی بی. یو شمیردغو ماشومان و ازادیه رادیو ته ویل چې د کارموندلو لپاره د ایران دغه ل خطر ډک لار نیولې و دوی دغراس په ایران کې په کمپونو کې د شکنجی په غړو د ایرانیو چاړواکو لږه بد سلوک سره هم شکایت وکړ طاهر علی او اساد ریم عاشمان د چا ازادي دی رادیو ته د خپل سترګو لیدلای حال داسه بیان کړ ایران د لولو مخمو ایرانی او مامورینو ونی ولاو او بیرته په سرحد راوالو راوړولو مخ لغ خپل ملګرو سره ایران تتلو کله چې لاغزن سیم څخه تیر شو ایرانی او مامورینو ونی ولو دریش په یو কাম کې وساتل و او ورسته یبه افغانستان ته راوستلو د حیرات ولای د بشري حقوقو د خپلواک کمیسون مسؤلین وای قچاغړونکو ترړېره د کورونیو ل بې وزلې ناوړه ګټه پورته کړي او هغه ته وای چې ماشومان ی د کار لپاره به هر طبيعي د دې اداري رئیس سعید عبد القادر رحیمی آزادۍ رادیو ته ویل چې ل دغه ماشومان د مخدرتو کو او د هغوی د بدن د غړو د پریکیدو د اهداف ترڅنګ جنسي استفادہ هم کیږي دا په داسې یو دا په ورسته یو میاشت کې درېمه پخه دا چې ما شومان له هرات ایران ته بيول کیږي دا هرات د کډوالو بیر تر استنیدونکو چارو ریاست مسؤلین وي په دې مودی کې دا وو او ديار لس کلونو ترمنش شاو خاصل ما شومان له ایران نه استل شوی او بیرته هرات ته ستنه کړی شويدي دا دو مسؤلین په وینا ټول دغه ما شومان دا هرات د ګلران ولسوالي اوسیدونکو دي وایل کیږي ګلران هم د هرات یوه لا نام نو سرحدي ولسوالې وسخه شمیرل کیږي ترانو لیدونکو نی اوازه هرات ولایت کې د غستون زده چې کام عمره ماشومان به هر تاسو وی بل خصوص ایران ته بلکې د افغانستان ل ډیره ولایتونو افغانان د کډوالو په توګه باندې د کډوالیش په ایران کې تیروي ترسو یو مړی ډوډی پیدا کړی او په افغانستان کې هم خپل کورنی لپاره څناسم رسته کولای وشي بیا هم آزادې ریډیو خبري سرچینې تر اغرزم د توقيف خانو رئيس وې شاوخوا 150 ستنه پیدا محکوم زندانيان د بن نامعلومه مودتي روي د افغانستان د کورنیو وزارت د ماحبس او تق... توقيف خانو عمومي رئيس وې په اعدام محکوم شوي کسان لا هم د بن نامعلومه مودتي روي عبدالعلیم کوهستانه خبره د سیشن بيفور از د مشران جرګي په عمومي غونډه کې کی کوي تر دې وړاندې د افغانان د ادلي وزیر ویلي و چې د حواد په جزائي کوډ کې اې دمونه محدود شوی او په بدل کې عبدي حبس زیات شوی دی دا جزاء کوډ دروان خالدا صور په 25 م په 1300 فصلونو او 920 ماده کې ترتیب او ملي شورا ته د تصویب لپاره ليګل شوی خو تر اوسه ولسی جرګې نه د تصویب کړي تردمهکه په افغانستان کې په افغانستان کې د یو شمېر کسانو د اعدام 파ړه د بشړ حقوقو سازمانونو خبرګون نه کولې دي د مشانو جرګې په عمومي غونډه کې د لوئیس آرنوالیم رستیال عبدالفتاح عزیز بیا وویل چې د نوېو فرمانونو پر اساس په ځینو مواردو کې د اعدام پر ځای د عمرې بند موده په پا پام پا کې نیول شوې ده که څه هم په افغانستان کې په اعدام د محکومو کسانو د شمیر په اړه معلومات نشته خوشاوه خو یو کلوړاندې د مشانو جرګې رئیس وویل چې لا پنځه سوازيات کسان په اعدام محکوم دي په ورته وخت کې د افغانستان د مشران او جرګي او شمیرغلي بیا د بندیانو له ناوړه وضعیت او په بند بند کې په اعدام ده محکوم شوی کسانو او کسانو د پات کېدل او عمله اندېخ نه کوي او وایي چې د ستونزو تابات رسیدګي وشي بیا هم راګرزم ازادي ریډيو را خبري سرچنيته دا جرمنی د دفاع وزیر وای د افغانستان نړیوال ځوکونه ډیر په بیړه ووتل دا جرمنی د دفاع وزیر اورزلان فندرلاین په مازار شریف کې ډیر له جرمنی ځوکونو سره د اکټنې پر مهال وویل چې نړیوال ځوکونه په اورستیو کلونه کې په ډېره بیړه د افغانستان ووتل او هغه هم په داسې وخت کې چې موک ټول په دیو پوي وچه د دې حواتم نیتی وضعیت خراب دی دا جرمنی د دفاع وزیر په عین حال کې وویل چې هېواد له افغانستان سره اوږدمحال او مرستې جمعاندي مېرمن درلاین 2014 میلادي کال وروسته چې په افغانستان کې د ناتو په مشرۍ د نړیوالو ځواکونو محارب ماموریت پاتورست په پا دې واد کې په چټکۍ د نړیوالو ځواکونو د شمیر پر کمیدو نیو گا نیو. وکړه او وی وویل چې نړیواله ټولنه اوس په دې پويښو چې ورته په کار ده لډیر څبره کار واخلی حغی ذاتکړه دای ندی هیرکړي چې هغه وخت چې موږ د آیساف په چاوکاټ کې په ډیره بیړه او زیاته په ایمانه د سرتیرو شمیر کم کړ ټول په دې پوځ افغانستان کې امنیتي وضعیت خطرناک دی د جرمنی دفاع وزیر وویل افغانان تر اوسه د نړيوالو زوکونکو لاترړ مشورې او روزنې ته اړتیا لري او زیاته یې کړل چې تر اوسه ډیر څه شته چې باید تر سره شي خداپه دی داړه د چپا دی وهات کې د دوی ماموریت پر سم لوري مخته شي په اوس وخت کې په افغانستان کې یو وخت د نریوالو راستان دوی از وکونو یا آيصاف د ماموریت په چوکاټ کې د سرتی رشمیر شاوخوا 150000 ته رسیدا په دې وخت کې د نریوالو زوکونه شمیر شاوخوا 110000 ته رسیدي د ډیره برخه هم امریکایي سرتیره دي امریکایي چارواکو په افغانستان کې د پوزي حسو د پراختیا لپاره د واشنتن د نوې اعلان شوي ستراتیژي په ترڅ کې دا جرمنی په ګډون د ناتو له نورو متحدینو هم غوښته چې په افغانستان کې د خپل سرتیر شمیر زیات کړي خو دوی تمنی کوي چې جرمنی به د نوې حکومت تر جوړیدو مخکې په دی اړه کومه پریکړه وکړي په اوس وخت کې په افغانستان کې د ناتو د غوسم ناتړ ماموریت په چوکات کې د جرمنی شاوخوا 900 اټیا پوزیان په دې واد کې خدمت کوي د رانو دونکو دا هم هغه څه و چې د 14 ورځ به له بلورو سره یو پری ریپورتونه هم جوړ کړي و چې د جرمني د دفاع وزیر چې په بلخ کې خپل پوزیان سره لید کاته درلودلي په افغانستان کې یعنی روان وضعیت اندیکمنوونکي بلل دي او وایي چې نړيوالو ځوکونه په ډیره بيډ سره ګام پروتقو افغانستان سره په ډیره پیمانه سرتيري وبووتل خو بیا هم دا چرګن کړې د چنړیوال بل افغانانستان سره وی او د افغان ځوکونو په سلام مشوره باندې په وخت کې افغانان له هم د نریوالو مرستو مشورو او هم در سره په بیل بیل برخو کې همکارۍ ته اړتیا لري درنو ویدونکو خبري سرچینې مو هم دوم روي چې لاته سره مو هم شریک کړي خبرونه دا وام لري په بیل بیل موضوعاتو باندې هم تام شو او هم در از مرکی په پرېولر د شنونکو نظریات به هم لاته سره شریکو وس هم یو ولاندا د مانی سو تر د مې ورسته بیا هم ستاسو ملتیا غوړم اغاز روز خبرونه دوام لري به هم خړه خلاص تړمشه وس هم زین او رسپان نو د سر ور خلکو چې زین او رسپان نو کوم مهم موضوعات راغلي دي ډیره ورسپان سم ترګوتو را رسیدلی پهل کې به ول ویشاسه خزين مهم موضوعات له تاسو سره شریکه کړو زما د ګوښکېدو پریکړه منتفیو ده منل نه ده خپل تام احمد نور دغه خبره کړې د استعفا شرایط می نه دي منل شوی او الله حمدي عمل دغه حکم غیر قانوني ده د بلخ ولایت په مشرتابکه د ورستو بدلونونه 파ړه د جمعیت اسلامي پر د رئیس ترغه ورستو خپل خبرګونې لاندو هرغم ویل شي د جمعیت اسلامي له د رئیس ورستو بیا دوی هم خپل د رئیس اعلان کړی ولسمشر غنی په خپل وروستي فرمان کې د بلخ د بلخوالیت احمد نور استعفا شې لوړاندې د دوړو ترمنصب سیاسي مذاکراتو کې مطرح شوی و او منزور کړه خو د دې خبر لپاره خودی خودی خبر اعلان لپاره خو خبرګونو سره مخ شوې ده دا. دا خبر را ظاهرن له ټولو زیات احمد نور ناراحته کړي نو موري وایي ولسمشر ته په دې شرط خپل استعفا وړاندې کړي و چې د جمعیت ګن لورې با ټوله وړاندې شوی غختنی عملي کیږي په دې صفه ته هم راځو نور زیاتوی حکومت د خپل ژوند په برخه کې لاسو سفارتونو او ولایتونو پراته پر نور سره عمل نه دی کړی او لکه همدې عمل د ولسمشر د پریکړه منتفی او د منلو وړ نه ده بل خو د بهرنیو چارو وزارت سرپرست صلاح الدین ربانی ورپاته خپل خپل سفر نیمګړی پېخې او کابل تراستون شو دی په ځان سره د جامعې اسلامي ګوند غړي په همدي هدف د ګډ او نهایی دریز د دا اعلان ته موخه د خپل منځي مذاکراتو خبر ورکوي او نور هم په دې برخه کې د ورستې پریکړې لپاره د جامعې ورستې پریکړتیا پټومدې اته محمد نور له بلخ ولادت څخه د نوموړي د ګوښکېدو په موضوع کې د بهرنیانو پر مداخله نیوکه کړي او زیاته کړي چې بهرنیان د افغانستان په کورنۍ مسایلو کې مداخله لاس واخلې په افغانستان جمهورری ریاست وايي ارګ د بلخ ولایت په مشرتابه کې د وروستیو بدلونونو په اړه د جمعیت اسلامي پر د ريز خبر کوي او وروسته بیا خپل خبرګون اعلانوي د جمهورری ریاست د ویاند دفتر سرپرست شاو حسین مرتضوی وړ مورز رسنوي ته وویل چې ولسمشر نور نده لری کړي بلکې نو موري خپل استعفا کړي ده د یادولو دا چې د حکومت وایاندویان ویلي د بلخ ولایت په رهبرۍ کې د ورستیو بدلونونو په اړه د جمعیت اسلامي ګوند د درې سپټاډا غوور کوي او له غوړسته خبرګون خي خو د نور د تازه سرګندونکو په تړهو س نوای او یویبله موضوع ته هم راځو د ملي امنیت په نوې ستراتیژي کې چې ترمد افغانستان دوه ګونديان چین او روسیا خپل نوې سيالانه معرفي کړی په دې ستراتیژي کې امریکا رسمانه د یو قطبي نظام پر ځای سو قطبي نظام و مننه چین او روسيا هغه هیوادونه بلل شوي چې د امریکا ملي ګټو ورزختنو سره مخالفت لري خو ایران بیا د امریکا ملي امنیت ته جدي خطر یاد شوای دی پاکستان پاکستان ته خبرداري ورکړ شوې چې په خپلواخوره کې د تر هغه ډولو په جد جدي ګمون نه واخلي امریکا باید زمنګ هیواد له سیموي قدرتونو سره د سيالي په ډګر بدل نکړي ملي شورا زینغه دا خبره کړې دغه موضوع نور جزياته حمله تاسو سره شریکو ما د امریکا ولسمشه ډونلډ ترامپ په وکن سره د امریکا ولسمشه ډونلډ ترامپ خپل د ملي امنیت نوې ستراتیژي اعلان کړه چې د نورو مسایلو ترڅنګ د افغانستان او سیمه پړا یي پکی یو لړ مهم مسایلو ته هم ځای ورکړی و په دای اتشفیت مخیز استراتیجی کې چې ترډیره د سویلیاسیا په تړاو د ټرامپ استراتیجی توړته د نوموړي زلبیاله افغانستان سره هم لا ته اعلان کړي او په کراغلی چې امریکایي ځواکونه تر نامعلوم وختაფ افغانستان کې کی پاتې کیږي خو د متحده ایالاتونو د ملي امنیت پنځو استراتیجی زلبیا پاکستان ته خبرداري ورکړ شوې چې په خپل خاور کې د تره گروپ زړه جدی ګمونې وښلي ټرمپ ویلي موږ پاکستان ته دا جوته کړی شي موږ له دې هوا سره ملګري ته دوام ورکو خدغه ملګري پر دی ولاړ شي موږ باید هغه هوا ته خاور کې د تر هغه ډلو پوړاندي عملی اقدام ووینو موږ هر کال د هوا ته ډيري امراس تیوار کړي دوی باید متقابل همکاري وکړي همدارنګه موږ یو ځاکمن او خپلواک افغانستان غواړو او داسې پاکستان چې افغانستان ته د افغانستان په بیصباتي کې ښکیل نه وي د امریکا ولسمشر همدار از د افغانستان اوسمهل پاره خپل استراتیجی بریالې وبلله چې په وینا د دې استراتیجی استراتیجی لمخه په افغانستان کې مثبت بدلونونه راغلي دي افغان حکومت د دې استراتیجی ملاتړ کړي ویل دي چې د ترهګرۍ خلاف مبارزه په برخه کې د افغانستان او امریکا د ګډو مخو خکارندوی کوي دارک په اعلامیه کې راغلي د ټرمپ د ملي امنیت استراتیجی د ترهګرۍ پر ضد د مبارزې په برخه کې زمنګ د ګډو هدفونو خکارندوی کوي او د افغانان او امریکا ستراتیژیک مملګرتیا ثابتوي همدار از د ستراتیژي په سیمه کې لصولي او صوبات سره مرسته کوي او د ملي والی حکومت په دې برخه کې ګډ کار ته ژوند دي خو په دې ستراتیژي کې به چین او روسيا د امریکا هغه سيالان بلل شوې چې د امریکا ملي ګټي او ارزښتونه ننګوي ترامپ وايي موږ همدارنګا سيالو قدرتونو لکه چین او روسي سره مخامخ یو چې د امریکا ملي ګټي او ارزښتونه ننګوي من قص لروچی ل دوی سره خپل ملګری ملګری وکړو خو دا دوی په وړاندې به خپل ملي ګټو دفاع کوو اوس موږ دمنلې چې په ټوله نړۍ کې د پوذی اقتصادي او سیاسي پرمختګ رقابت روان دی په دې ستراتیژي کې د امریکا ولسمشر یو ځل بیا پر ایران توند نه وکی کړی او دا حیادې د واشنگتن او نړۍ امنیتا خطر bale دی کله ملي شورا غړی وي او امریکا اوس مهال په افغانستان کې نامحدود پوځي حضور لري نو افغانستان له سیمئیزو قدرتونو سره د سيالي په ډګر بدل نکړي تا پام دې حقلا با سم لرو مل ما هم په استودیو کې لرو د سویلیا اسیا او افغانستان لپاره د امریکا نوي تګلارې د افغانستان په جګړه کې بندون مات کړ نو امریکایي ولسمه شروایي په افغانستان کې د جګړې په میدانونو کې افغان او امریکایي ځواکونه بریالی خپل کړی دي ترامپ یو ځل بیا له پاکستان غواړي چې په بیره د ترغهرو خلاف مبارزه کې جدي ګامونه پورته کړي لومړي سر کې پام دې کړل زموږ ګامکارانو راپور چمتو کړي راپور او ورورې په بیرته راګرځو ملمه حمله ورو د امریکایو رسم مشرخ پلانوي تاګلارا چې افغانانستان ته په اگیس مېشت کې اعلان کړي و بارېلې بولی زکه د هغه په باور جګړه کې وسنۍ بندون مات شوی او یو غډلې نور په آرام ندی زموږ ساتلي نور په افغانانستان کې په مصنوعي زمان بندیر نه و دريږي زموږ دښمنان به نور زموږ له پروګرامونو خبر نه بی مونږ ورسله دي پایلې د جګړې په میدانونو کې ګورو پاکستان د دې لپاره چې د امریکا مرسته تر لاسه کړی وي دل راز راز نایرنګونو کارو خسي دی واشنگتن بیا منلی چې پاکستان ته نور 200 میليون ډالر ورکړي موږ پاکستان ته څرګنده کړ چې موږ دوغې په قلمرو کې د ترګر خلاف مبارزت کوو او باید په برخه کې د دوغې پریکنه هم کړی ودرو موږ دوغې ته هر کال د مرستلو لپاره ډېر پیسې ورکو بام! پاورستیو کې داسې تصویرونه خبرشو چې نړيوال ځوکونه د جګړې په میدانونو کې دخیل خي امریکایي ځوکونو لوړان دی ویلي و چې په تر هغه وروي هوايي بریدو نه ډیر کړيدي بیا هم خرغلاست لري مشه دغه موضوعاتو د لارو خنټهاله پر سره په استډیو کې ملمدای محمد شفيق بشريار د نړيوالو چارو شنن کې خپل بشريار خرغلاست لري مشه لومړی سوال پاه س امریکا یو ځل بیا د پاکستان باندې فشارونه راوړل لدی مخکې هم په پاکستان باندې فشارونه راوړل شوي حتی مرستې ورته وای شو چې په مشهور ډبل وډو سره مرسته کوي فکر کوي چې بلاخیره پاکستان باید دغه فشارونه تسلیم شي بسم الله الرحمن الرحیم و تاسو سلام دعا علیکم و تاسو ګران امکارانو ته خپل ایران او عبادت او علاتم په دې باندې نظر واچو مونږ تاسو وګورو چې په خام دغه د امریکایي غا ستراتیژي ته د څویلې آسیا با با دا جاسو جنو بي په برخې چې هغه اعلان اسونه په هغه کې په پاکستان باندې فشار راغلی او فشار دا فشارونه ودوز د امنیت ملي ستراتیژي امریکایي لاند کړې په دي کې باندې فشار راغلی افیشر په دې وجه بعد نیش یا وازي په خبري ني یا وازي په ستراتیژي کې اعلان سي پد هغه تطبیق سي هغه چې سره کوم تطبيقي دا د دې د مهمات چ امریکا خپل در باندې زونه یا خپل دغه تګلارې چې پاکستان په پا مخالف ای پا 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 مخالفت ای ای سره اورز اعلانې په هر استراتیژیکي غروري په کومه وجه غواړي پاکستان تطبیقي ولې چې په 2003 م کې کله چې امریکا پاکستان اعلان وکړ چې امریکای سره غوړي د افغانستان په جغرافیه او زايده تورستانم پر مخالفت خپل تګلارې یوزي کې وا امریکای سره اې یو ولې دا نه کړنو په هغه وخت کې امریکا په پاکستان سره فشارونه راوړه دغه فشارونه په پاکستان باندې پدې وجه وشو چې افغانستان د نړۍ سیاسي کړکچن را ډیر سی و دا د پاکستان د سیاسي وضعیت ډیر وخیم سو خراب سي چي هم دا, دا و چې پاره پارهیز مشرف باندې په 2013 کال مده څو ځله قصو چې پارهیز مشرف تورورسي په خپل پاکستان کې او د پارهیز مشرف حکومت رنګ رسول منځلار په وخت کې نو دغه ستراتیژي یا دغه اعلان چې په پاکستان مخافه ان پمخالفت امریکا نه وي باید دغه ډیر په یو اساس یا تخنیکي یا ډیپلماتيک لا راباندي او تړړي او پام ور باندې وشي چې څر کم کول شي په پاکستان باندې فشار راوړي ورې پدې ستراتیژي کې څنګه چې تاسو ور به لَه اخبار کې راغلي چې امریکا روسیا او چین خپل رقیب منلني نو خلک چې په دې ستراتیژیک باندې پاکستان فشار راسي روسیا او چین د امریکا رقیب سي او د پاکستان اړیکه له چین او روس سره چې موږ تاسو وبسړي وو ګورو چې په خوا هم کله چې امریکای پاکستان فشار راوړي نو پاکستان روسي او چینتي نشي دکې روسي سره هم دغه نظامي تمرینات سعودم دمخه وکړه پاکستان و چین سره یو ډیر غټ اقتصادي تړون لري ودغه باید د ټکنیکي او سرېسټ پر دې طرف کې هندستان د ترکان واحد باندې بعد مامله ووسی په چین دستانم ته پاکستان د خپې د دې پلار روسیا او چین د چې پاکستان روسیا او چین تلار نسولچ په خو هم د فشار نش پاکستان د سوېبو پاکستان خپل د اډي کی روسیا او چین سره نشته کړې خو زیادهونه وکړه چې که چیرې په پاکستان فشار راوړي لکه مخکې مداسه کړنه تر سره کړې چې دوی ګوخه خي چې موږ روسان سره خي اړیکلونو یا چین سره خي اړیکلونو فکر کوي چې دا فشار به نتیجه نوار کین نو ځکه کله چې امریکا په دوی فشار راوړي پاکستان داسې خي چې موږ چین سره خي اړیکلرو مثلا ساسل رقیب روسي سره خي اړیکلرو پدې ورو decorators نظر وسته چې امریکا خپلم اعلان کړی چې مونږ خپل وګવારો چې خپل مليګټه په نظر لاندې ونه سو مونږ خپل مليګټه ډېر مهمه ده دغه مليګټه هر هیوا ته ډېر مهمه ده خدای غا تعریف غا تعبیر امریکا په ترنګ غووله چې چې پاکستان فشار راوړي چې هم روسي وچین ته ډېر نشدنیسي و زه ډېر مطمئنم چې پاکستان موشي کولي روسي وچین ته ډېر نشدنيسي ولې چې پاکستان د اداري اگه تکنیکی و بل داغ نظامی بند سرت منگش تو گرو داغ نظامی بند دیر د امریکای پسیسم پس جورسواهی و امریکای برتر دیر لگ خطونه کری و دیر کم بکونه کری چه داغ اوقاتی پاکستان روسیه و چین تنش دیسی مجبور دی چه پاکستان اخبل پدرنی اگه ساختاری باشه که و اگه نظامی باشه دیر تغییرات رم زد که چه د پاکستان اقتصادی بند دم را ندا پاکستان اقتصادی توان دیر نلرچ دار کار و خب یا هم کله چې د پاکستان ملي ګټې ډیر خطرلاندی راسي او خو نه خوې چې روسیې وچې او څنګه د دې د دې په اړوند په امریکا ته یو څه هوښتاړ ورکړي او څه؟ خو دا مټرکیجی چې پاکستان په دې حالت کې ده چې هم بیکاپه اشاره اوري دوی فشار ته تسلیم نشي. ګوره چې دغه حالت کې قرار لري پاکستان؟ پاکستان خپل ملي ګټه ورته ډیر مهمه ده. پاکستان تمنګ چې دا اویل نه تر وسوري پاکستان تاریخ ته نظر واشو، پاکستان حکومتونه ته نظر واشو د پاپ د پاکستان سیاسته د ایډی او امنیت سیاسته ولې چې د پاکستان خارجي سیاست د نظامیانو تر قدرت لاندې دی د نظامیانو تر حکومیت لاندې دی نظامیانو د پاکستان هغه خارجي سیاست لاندې خاصه خارجي سیاست باندې لري تحصیل لري هم دا غدي چې هر کلام مسله پاکستان باندې فشار راسي پاکستان په خو هم دا ډېر مولم سوای دي چې څنګه لوبیکي امریکای سره څنګه لوبګی په سیمه کې سره لوبګی خو نو منګه غواړ یا نه غواړ پاکستان ډیر په فشارونه دی پی سی مکه د پاکستان اقوايت او توریسی ماشین چې ورته وي هغه ډیر په سیمه کې وپنړای کیدغه روحونه سروي چې پاکستان غواړي چې د امنیتی واجب یا د ترستانو د حمايتي له واجب غواړي چې خپل میني ګټه لاستر وړي ترڅو چې دغه استراتیجی یا د پالیسی خپل په پاکستان کې تغیر وکړي زمو په نظر دا به ډیر د فشارونه دا تر څارم نیڅه چې پاکستان موږ غورو چې پاکستان مشي تاولې خپل سیاست ته تعقیب بله کله چې نوې ستراتیژي د افغانستان لپاره د وسویي آسیاله لپاره خغل ټرمپ لا نه ولا په پاکستان باندې د فشار یادونه <مشار> شوه خو موږ عمله تقریبا 3 میا شلو خاطی لیگ دغه ستراتیژي څخه عمله نه هیڅ په د پاکستان پسترات پلان کې یا د دوی په عملونو کې هیڅ بدلون نه لید فکر کوی چې پاکستان نو بدلو نوکړي یادګه فشارون ته تاسلیم شې شتړ دې د مې سیمه نه دي کړي افغان حکومت هم عملي شي پاکستان کې هیڅ بدلون نه درغله پاکستان څو حرکت وکړه کراچي دا غو نه واستراتیجی د سویلۍ ازه په بارا کې اعلان وسو امریکا اعلان کړو پاکستان دا ستر رازم سفرونه وکړه بحرینی هیواد او تر عربستان تللو او روسي تللو بل اروپايي هیواد ته لاړ و دا پاکستان بهرنی وزیر هم لړو بهرنی ووتن تلارو سفرې وکنه غو غشته چیاو رقم دابې وکړي په سیمه کې په نړۍ کې چې موږ هغه د دتګا چې امریکا ازمنګ پر موږ نړیچې په پاکستان, پاکستان دا دا و پاکستان د یو تورستۍ زال د موږ هغه رقم نه یو موږ خپل د توریس قربانې غوشته چې دا دغه دغه نه الگټه وړي یا حرکت وکنه د امریکا له هغه حرکت اوسه اګه څواله کثر چې پاکستان ته ورکړي و چې د دوران <متنسان> هغه فضيکر خبان <متنسان> دی باید وزارت وسادي اقرب نه به تواقست ما خپل د د پودامریکه دفاع وزیر یادتونه وکړي په بخکه چې ما هتاویلی وو چې زه دوا شنه نه قاله یم یا د پاکستان د دګونې لوبي چې سیاسي سیاست دوبای او بل شمالي کوریا نه د نه نه قاله یم دامریکه دفاع وزیر وایده نو دا په فشارونه پاکستان باندې ستاسو مهم دا غو چې پاکستان خپل څوسه سات د مخکينې سي وڅراکم غوړ ش خپل استراتیجي راهیسه پاکستان باندې موږ هغه وګورنو غوړې په شور نهسته هم داخلي لهالزه پاکستان خپل د امنیت لري هر ورځ پاکستان کې انفجار و انتهاله موږ تاسو یادونه وکړ چې عملی اقدامات باید وشي امریکا مرسته هم په مشهور ډول له پاکستان سره و ځندول وی وی کڅه تاته سودور وسلواله پوغانه خپل خوره کې مبارزه کوي نو موږ به مرسته در سره وکړو لبله خوا داسي ملکي شالتم دوا حکومت ديو ملکي بل نظامي اوس لچا سره باید خبري وشي په چاباني باید فشار راول شي په ملکي داني مثلا ملکي ادارې تر ډیره په کوشش کې افغانستان خیاس سره خیاړي کولري خو به نظامي ادارې تر ډیره په پدی تورني کې افغانستان کې مداخله کوي دلته نو وړي چې عام لري شي پاکستان با امریکا باید په چاباني فشار راول دلته اوس دوی داري موجود دي یو مشخص adres نشته پاکستان د تاسو خبره ډیر ستخه او ايت خبر هم راغلی چې پاکستان کې یا ملکی یا نظامی اداره خو امریکا که شي چې نظامی اداره باندې فشار راوړي و ملکی اداره تقویت کی تر څو چې پاکستان کې ملکی اداره تقویت نیست نود پاکستان ټول سیاستونه به نظامی سیاستونه ای و د پاکستان دغه نظامی حکومت چې د ډیر قدرتمند ای هم دغه چې په پا پاکستان امریکای سره بد و ارخلو به وکړي و افغانستان کې هم دغه خپل استراتیژي و پالیسی د امنیت لحاظ باغه وړاندې کی و محکم دی ترڅو چې د افغانانستان یا د سيمه په کچه د پاکستان بهرني سیاست امنیتی سیاستې زه فکر کوم چې پاکستان خپل تکل را د سیمو د افغانانستان په هر ختغیر ورګي ولې چې د پښوانو ټول لسیزه کې چې پاکستان سیاست د افغانانستان په مخالفت او امنیتی سیاست د تغیر نه وکړي ترڅو چې پاکستان کې ملکی اداره تقویت نسي و خپل تکل را د افغانانستان د سیمې په کچه تغیر ورنکړي یا زموږ هدف دا چې د نظامي نه نظامی سیاست نه ملکی سیاست نه یا امنیتی سیاست نه اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی سیاست ته دید توجه نکړي زه په دې امنی هم چې پاکستان و شي سیاست بهرني سیاست د افغانستان و د سیمې په تغییر ولی چې نظامیان ډېر قدرت کې نظامیان د پاکستان ملي ګټه د نظامی له طریقه ډېر ارزیابي کوي او د ملکي د اقتصادي د تکلار نه ارزیابي نه کوي دغه مخکینه نه چې مونږه کولای شو چې د اقتصادي یا بل راهکار له منځه مشکل چې د پاکستان ملي ګرتي لاسرول ولري چې هغه د څو راغه فکری بستر چدې نظامي نه فلچي فکری بستر هر ار ارخیتلارته عمغه ملي ګټه په ما هغه هغه خرودي عقیده تعریفې د پاکستان مشکل دغه چې پاکستان کې نظامي نه حاکمیت لري د دا پاکستان هغه هر بهرانه سیاست او هر داخلي سیاست, دا دا سیاست, سیاست د اهميتي لحاظه هغه تعریف کې بل په شرق یا دونه او شله مرستې مشروط شوی فشار یا دونه مو شوب یو ځل نه بار بار یا اوز عملی اقدامات باید وشي مثلا نه یان کا پاکستان د امریکا دغه فشارونو ته تسلیم نشي د امریکا خبرګون به سوی بیات ډیر مهمه ده چې امریکا امریکا ته د ډیر مهمه ویاتي مسله ده وال چې د افغانستان د امریکا ملي ګټه په افغانستان کې اروا رئیس نمایځي کوي و اغه چق پلب امریکا دينه شکایت کی چې پاکستان د لوبا مینسر کې درخه لوبا کې یو غوړی چ تورستان تضمین کیو او اكمال کیو د غوړی چ مینسر همکاري وو کی نو کلرشد امریکای ملي ګټه په افغانستان له پاکستان له طریق نه اغه صدما ویني اغل منزلار رسیداغه امریکا ته هم بیر مهمه ده مهمه اغه چې په امریکا څنګه یا غوړی چې دغه یو وظیفه خبره ختم کیو یو غوړی چې عملی اقدامات وکړي عملی اقداماتي باتنګ هچ امریکا کارو

کوماکوتا یو څو پاکستان باندې دا وزن دی وبل پیسیما کاچکی په نړیواله کاچکی کولای شي چې پاکستان باندې بندیزونه راมาย سر اوري همدغه بندیزونه کولای شي په څومره فشار اوري وبل د پاکستان په دنین اړخه کې ووشي کولای شي د پاکستان ملکی حکومت سره کار وکړي چې پاکستان ملکی او دیموکراتیک حکومت دې تقویات شي چې ووشي کولای هغه خپل ملکی نظریات یا هغه خپل امنیتي نظر نه د امر... پاکستان امنیتي نظر شدی هغه یو ملکی او اقتصادي نظر ته منځ دوی چوشکلې ورورورم کوم چې همداسې درته تر سوچ بیا هم تکرارומد تر سوچ پاکستان کې امنیتي نظریه د پاکستان استراتیجی د افغانستان د سیمه درنالې په کچه بتغییر تغییر نه کوي په خبرسته کې امریکا هم وایلی کچیر ته پاکستان په خپل خاوند کې د وسله والو په ټنځوینه یا د ژوندۍ لمزه یونیسي دوی خپل حالت به بمبار تر سره کړی فکر کوي چې دا اقدام هم په نظر کې یونیسي مثلا کچیر ته پاکستان فشار ته تسلیم شي یا دوی به پلوټالو ته کې به حالت لا ور شي د وسله والو په ټنځوینه یا کوم ژوندۍ نشي د لمزه په یونیسي دا خبره نه خبره نه دا په خو امریکا دا خبره کوي چې کوم ځای کې چې پاکستان نورو مثلا همکاري وکړي هغه ځای به پلوټالو ته کې ځای به بمباري پاپو پاپڅنګ دې <متحدث> شړایو اته په خوا په امریکا دا خبره پټاو چې په پاکستان په دیورند یو د کرخ په هغه خوا کې منبرينه د کړې خو کله چې یو سډن اوسو هغه یو امریکای یو سرباز وو هغه چې کله چې د منځلړو هغه باره کې ورته تحقیق وکړي دا کار تر من سره هغه دې معلومه شو واضح شو چې امریکا د دیورند هغه خوا دا پاکستان په سیمه کې بمباري کوي او بمباري جریان لري دا ډیر په خوانه د تر څو سم هم امریکایي بمباري کوي دې کرخه خوانه یان پاکستان هم ویلي کچې د دوی مثلا حالت بمباري کوي دوی به مخسلم ولري فکر ان کوي چې پاکستان په پا دې کچ کې دی او شي مثلا کده دوی بي پلوټالو ته حالت لارشي عملیات تر سره کوي یا بمباري وکړي دا غوې خپل مخسلم ولوي ګوره چې نن هتا ولې دي چې په خبرې کوی دوی تیارې اه دابا یو خبري غواړي چې خپل ځان ته يا یو سوره خاطرمن سروري او دغه ډیر وازي او اشګار دشه پاکستان په ډیر خدمتمنم چې ډیر خپل ځان دوم راجرأت ولري چې وښي کولای یو خپل ډیر اقدمند ملګری ته چې په نړی کې د امریکا ترقی ته دغه آلته کړ را نه کوي واقع نمایزويسی همغه تاسو په دې شیدان مو چې کلچ اسامه بن لادن په پاکستان نو وینم د امریکایي عملا هغه مخصوصي اسپيشل فورس داره په پا پاکستان کې مالياته وکړه د امریکایي هالوټي کې لاره پامې په پا پاکستان کې هغه به خبرګونه ونوخو نو بیا هم امره خبرې زموږ مطمئنې نشي چې پاکستان موشي کاولای د سیو ډیل جدي خبرګونه کوي او په دغه وروسته کې یو پاکستان سره یو پلان وای راغلی و <تصفح> افغانستان ته لځینو چاروا کو سره لید کاتر د لود فکر کوي چې یو ډول افغانستان له خوا هم فشار سره پاکستان مخامخ د خسن اقتصادي برخه کې د افغانستان فشار څومره کولای شي په پا پاکستان باندې لختیا هم امریکا دې تب مجبورې کې چې نن په پا پاکستان فشار راوړي او د افغانستان حکومت پر فشار فشارو نشي د خسن اقتصادي برخه کې مثلا تورخم کې آه... کوم معلومه چې مخکرات مستقیم افغانستان ته راتل ټول ولایتونو تاله تا ولسم تال تا شرغدي باند کړه شمال ته تورخم کې په ځین نور جمهور کو نه کې بدشي چې افغان موټو نه وږي انتقالي دغه فشارونه څومره کول شي چې په دې برخه پا کې پاکستان مرسته وکړي خصوصا د افغانستان د سولې په پروسه کې بس د ریاست پاکستان زمونه کې فشارای اقتصادي برای پاکستان بیشتر میشه در اینجا است که پاکستان یک نوع دچار مشکلات داخلی اقتصادی خواهد شد چرا که پاکستان خودش مشکلات اقتصادی بیشتر داره هر از گاهی که اگر اموال تجار پاکستانی عطا واردات صادراتش به کشورهای آسیای مرکزی و به افغانستان که در گذشته میتونستان از مسائل ترانسپورتی پاکستان و تمام ولایت افغانستان استفاده شد اما به نظر به دیدگاه رئیس جمهوری جمعور رئی اسلامی افغانستان اون به اونا قویدات وضع شد که اونا در گمرکای ولایات یا مرزها اونا تقسیم بندی شد و از ترانسپورت داخلی استفاده شد به خاطر انتقالات از او امی یک سدمی هنگفتی از به پاکستان و ای را به پاکستان هشدار می دهد اگر پاکستان در مسائل اقتصادی به افغانستان کمک نکنه و به افغانستان و تجاره و اجازه ترانزیت به پاکستان و طریق پاکستان و کشورهای دیگه نه نیالا. زمانی که فشارهای بیشتر شو و همکاری از دو جانب به میان من مطمئن نیستم که استراتیجی تر بکنم کنم از یاد نریوال و چارو شنون که محمد شفیق به شریعت چیز من بلا نمو مندلا خدا با با عرض سلام و صبح بخیر به ادامه برنامه آغاز روز با من لیزا یوسف زی خوش آمدید وزیر دفاع آلمان در سفرش به کشور از ادامه ماموریت طولانی در افغانستان حمایت کرد این نظامی ارشد آلمانی خروج نیروهای آلمانی در سال 2014 را زود هنگام دانسته و میگوید که هنوز در مورد آینده جنگ افغانستان نمیتوان تصمیم گرفت در همین حال برخ سربازان آلمانی وعده حمایت از سربازان افغانی را دادند و شدن وضعیت در میدانهای نبرد بار دیگر پای سربازان اطلاف بین المللی را به افغانستان کشونیده است. رقم سربازان بین المللی اکنون در کشور عبده ازار است. اما امریکا از متحدانش به ویژه آلمان که یک ازار سرباز در افغانستان دارد می خواهد تا این رقم بلند برود. اما آلمان گفته است که در خط مقدم افزایش سربازان قرار ندارد. وزیر دفاع آلمان در جریان ششمین سفرش به مزار شریف در دیدار با سربازان کشورش گفته است که از ادامه ماموریت سربازان آلمانی حمایت می کند. یادم نرفته است زمانی که چگونه بسیار زود با کاهش شمار بزرگ سربازان ما از افغانستان روبرو شدیم باید گفت هنوز کارهای بسیاری است که باید انجام داده شوند اما من مطمئنم که ما با ماموریتمان در مسیر درستی در حرکت هستیم برای این نظامی آلمانی آینده جنگ افغانستان با ابهام امرو است و همه را به صبر و شکیبایی دعوت می کند ما نیاز داریم که صبر و استقامت داشته باشیم. افغانستان برای مدت طولانی ما را مصروف خواهد کرد. در امینال برخی از سربازان آلمانی در اردوگاه مارمل در شهر مزار شریف از ماموریتشان در افغانستان راضی ما اینجا برای آموزش و مشوره دهی برای نیروهای افغان هستیم و سربازان افغان به همکاران بین‌المللیشان نیاز دارند. من خوشحال هستم که برای مردم افغانستان خدمت می‌کنم و در کنار من صدها آلمانی هستند. هفته گذشته پارلمان فدرال آلمان مأموریت ارتشش در افغانستان را برای سه ماه دیگر تمدید کرد به این ترتیب این سربازان می توانند تا زمان تشکیل حکومت جدید به کارشان ادامه بدهند و حکومت آینده در مورد تمدید طولانی تر این ماموریت تصمیم می خواهد گرفت و حال هم برای بحث بیشتر در مورد گفته های وزیر دفاع آلمان که نیروهای ناتو در خروجشان عجله کردند آقای غفور جاوید آگاه امور سیاسی را در برنامه با خود داریم آقای جاوید سلام صبحتان بخیر به برنامه خوش آمدید تشکر زنده باش آقای جوی در مورد گفته های وزیر دفاعی آلمان که روز قبل به مزار شریف رفته بود و در اونجا با نیروهای مستقر آلمانی در مزار شریف دیدار کرد و در اونجا یکی از گفته هایش بود که نیروهای ناتو عجله کردن در سال 2014 و ای عجله و کشیدن زود هنگام نیروهای ناتو در وقت زمان معینش نبود شما در این مورد چی نظر دارین که یعنی واقعا در سال 2014 وقتی که ناتو نیروهایش از افغانستان خارج کرد یعنی آیا واقعا زود هنگام بود در چونی شری به نظرم یک اشتباهی که در اوج صورت گرفت اشتباه بود که در سال 2014 رئیس جمهوری اسبق ایالات متحده آمریکا باراک اوباما گفتن که جنگ داخلی جنگ افغانستان که از جنگ داخلی است و متاسفانه این جنگ جنگ داخلی نیست جنگ علیه تروریسم جهانی است که ما علیه 20 گروه جهانی جنگ میکنیم و 20 گروه جهانی تروریستی آمدن و ایجا جنگ میکنه در حدی که باید نیروهای امنیتی افغان در او وقت تقویه میشد، تنبیل میشد، تجهیز میشد، متاسفانه نشده بود مثلا در سال 2014 ما نیروی هوایی نداشتیم و وقتی که اینا گفتن که ما از افغانستان بیرون میشیم یک فکر به با... ګروپای ترورستي او طالبان یی بود چې مې ته وانه یی حکومت قانوني را سقوط بيته. ورنځر به ونه مو جنگ شدت پیدا کده 21 ولایت ولې خوشبختانه نیروای امنیتی افغانستان است چې یی جنگه مهار کنه او مدیریت کنه. ولی بازم ما نیاز داریم به نیروای بین المللي تا به خاطر تمویل، تجهیز او تربیای نیروای امنیتی. به نظر او وقت یک اشتباه صورت گرفت چون ما انتقال سیاسی داشتیم انتقال امنیتی داشتیم و انتقال اقتصادیم داشتیم در او حالت انتقال سیاسی بسیار مهم بود چون به بار نخست شما شاهد یک انتقال سلاط میز بودین در کشور و یک پروسی دموکراتیک بود به او حساب به نظر وزیر دفاع آلمان که گفته واقعا او مسائل درک کرده و نظر به اون مو مسائل اینایی ای تصمیم گرفته یعنی به دلیل اینکه دو زمان رئیس جمهور سابق آمریکا بارک اوباما تصمیم گرفت و یک تصمیم اشتباه که نسبتا خودش ایده گفت که نه دو زمان امی چنین ایجاب میکرد که نیروهای ناتو از افغانستان برانه دلیلی که حال این نظر تغییر کرده و حال میگن که او اشتباه رو تکرار کرد با یک موضوعی شد, که اونا فکر میکردن که تروریسم جهانی نیست و تروریسم منطقوی نیست و مشکل تنها در افغانستان است اونا فکر 1996 میکرد وقتی که طالبان آمد و طالبان تنها جغرافی افغانستان را مد نظر گرفته بود ولی پس از سال 2014 شما شاید داعش هستین دیگه گروهای تروریستین که اونا اعتقاد به جغرافیا نداره اونا اعتقاد به مذهب نداره اونا میخواد که منطقه و فرا منطقه و به جهانی اونا رشد کنه و اوجا حاکمیت خدا پیدا کنه شما شاهد بودین در سوریه در عراق مثلا در کشورهای اروپایی شما شاهد به انفجارا و انتحاراتی بودین که اونا به سابقه بود در کشورهای اسلامی یعنی فکری به این معنا بود که پښتانه که در افغانستان است در جغرافی افغانستان ولی حالی که جامعه بین المللی و کشورهای منطقه میبینه که نه تروریسم گواخ جهانی یک تهدید جهانی است تروریسم یک تهدید منطقوی است و تروریسم تهدید علیه ملت است شما شاید هستین این و آخر که تهدید تروریسم در منطقه بسیار به صورت پیش میره افراطیت به صورت پیش میره به نظر نظر به على جهان و جامعه بین المللی و کشورای اسلامی به این نتیجه رسیدن که باید با هم یک مبارزه صورت بگیره تا تروریسم مهار شوه و بحرانایی که در کشورا به وجود می از او جلو گیری حالا با فرستادن سه هزار و یا بیشتر از سه هزار سرباز آمریکایی و ناتو در افغانستان می تونیم بگویم که ما میتونیم وضعیت در افغانستان تغییر بدیم و یا شاهد وضعیت بهتر از ای که نیروهای آمریکایی در اینجا کمتر بودن و یا نیروهای ناتو باشیم ما چرا حال نیاز داریم به نیروهای بین المللی مثلا ده جبهات جنگ ما زیاد سر اینا برای اینا نیاز نداریم ما برای تمویل تجهیز و تعلیم و های یعنی نیروهای امنیتی خود نیاز داریم و اینا در این بخش همکاری میکنه و همچنان در بخش هوایی اینا همکار هستند در این بخش از چهار بخش ما نیاز داریم و حالی که ما میبینیم فرصت هایی که بعد سمده و خوشبختانه وضعیت روابطی که ما با جامعه بین المللی داریم و نه علی معتقد وایي هستند که نیروهای هوایی افغانستان را تقوی کنان نیروهای زمینی افغانستان را تقوی کنان از لحاظ تجهیزات و تعلیم و تربیت به نظر می یک فرصت خوب است و می توانو که در جبهه جنگم تغییر بیاره ما شما شاهد هستین د ی اخر بسیار تغییرات امده سری ای په فابریکات هیروین بمبارمن صورت گرفته عملیات شبانه کیاس 5 تا انجام میشه کی و از طرف نیروای ویجی افغانستان صورت میگیره در کل یک مو ببینیم یک تغیرات کلی مده خصوصا درهبرد نوای ایالات متحده امریکا ولی ما منتظر هستیم که تا تجهیزات بیشتر و تعلیم و تربیه بیشتر نیروهای امنیتی ما به دست بیاره تا بتوانه در نبرد اینا پیروز باشه و فشار علیه ترورست ها و طالبا باشه که طالبای که افغانی هستن اونا بیا و به صلح بپیانده آقای جاوید در سال 2001 بعد از اینکه رژیم طالبان سقوط داده شد در افغانستان نیروهای ناتو و نیروهای آمریکایی در افغانستان بیشتر از حال بودند و اینا هم در پهلوی نیروهای امنیتی افغان می جنگیده در روز از او زمان یعنی ما شاهد در کل از بین بردن مخالفین مصالح دولت نبودیم و در پهلوی از گروه های دیگر هم با میان آمدن و رشد کردن حالا چقدر خوشبینی های وجود داره که با این تعداد نیروهای ناتو ما بتونیم که مخالفان مصالح دولت سقوط بدیم و یا که چقدر خوشبین باشیم که آیا واقعا این نیروهایی که برای مشوره دهی و آموزش به نیروهای امنیتی افغان آمدن اینا واقعا میتونن موثر باشن و یا آیا واقعا آنچنان که لازم است نیروهای امنیتی افغان اینا تجهیز میکنن تمویل میکنن و یا آموزش می ببینید چند مشکلات وجود داشت یک مشکل اساسی بین روابط افغانستان در او زمان و جامعه جهانی خصوصا ایالات متحده امریکا بود که اونا مطمئن نبودن از چون یک مشکل اساسی بود که ما نتانستیم که به او زبانی را که جامعه جهانی را قانع بسازیم او نداشتیم شما شاید بودین که از سال 2008 تا سال 2014 متاسفانه روابط ما با امریکا ایالات متحده امریکا بسیار زیاد تیره شد خراب شد و ایالات شیامی بود که ایجا تاثیر, تاثیر گذاشت موضوع دومی بود که موضوع اراده هم بود شما شاید هستین وقت او وقت یک پیامی به طالبا و های تروریستی بود که ایاالات متحده امریکا او جامع بین المللي د سال 2014 افغانستان ترک میکره او نومو بود چې اونا بري نیروخو د تقويت بخشید او جنگ شیدل ولی هالو پیغام واضح شوت چې جامع جهانی علیه تروريزم ميجنګا تا که یک تروریسم باشه یک پیام بسیار واضح است یعنی موضوع, موضوع دو دل... ج... یعنی تا کنون اراده جدی واقعی از جامعه جهانی و آمریکا وجود دارد در افغانستان بخاطر از بین بردن گروه ها یعنی بعد از اعلام استراتژی آمریکا قرار بود که کشورهایی که حامی تروریسم هستند مثلا ما همیشه نه تنها ما جامعه جهانی آمریکا همیشه در کرده که پاکستان همیشه حامی تروریسم بوده و فشارهایی که باید و شاید لا... وارد میشد بالای پاکستان وارد شده آیا پس ما میبینیم که هیچ فشار وارد نشده پاکستان در سیاست شیط تغییرات نو پس چگونه ما امیدوار بوده میتونیم که واقعا اراده جدی است سوی حکومت ترامپ و جامعه جهانی وجود داره که تروریسم در افغانستان مهار بسازد بنظرم ما که وضعیت میبینیم از سابق در اراده ایالات متحده آمریکا یک تفاوت کلی به وجود آمده شما فشارها ها میبینید او شو که ام رئیس جمهور ایالات متحده امریکا ترامپ ستراتیجی ملی امنیتی خود اعلان میکد د هغه وواځي گفت کی ما یک افغانستان قدرتمن او با ثبات میخواهیم و با پاکستان موازی روشن کرد کی شما استاد شوینه علیه تروریسم فشارهای ایالات متحده امریکا او جامع جهانی به نظر بسیار بشتر شده شما شاید تانه یک مساله کی بسیار تغییر کلی د و ما میبینیم او موضوع است که سابق هیچ کشور جهانی هم افغانستان قبول نمیکردن که تروریزم مرز پاکستان میه ولی در حال خود رئیس جمهوری ایالات متحده امریکا با پاکستان میگه وزیر دفاعش میگه این یک تغییر کلی است همچنان در منطقه اگر شما میبینین چین ایران مثلا هندوستان یا روسیا کشورایی است که یا از طریق اعلامه یا از دیگه مسائل فشارها میاره سر پاکستان ولی شما نمیتونین که در یک روز درست فشار کلی به میان بیارین و یک تغییر کلی به میان بیارین حالی ما که میبینیم پاکستان مجبور هستند که پالیسی خود تغییر بده چون نمیتونه در ده پروسه اقتصادی که در اینجه هست برنامه ای اقتصادی که در هست خصوصا برنامه سرمایه که از کشورهای منطقه هست. اگر پاکستان در پالیسی خود تغییر نبیاره یک اساسی مشکل برای سرمایه گذاری چین در منطقه که از تروریزم است هست. و اگر پاکستان این تغییر ناورد این سرمایه گذاری به چالش کشیده میشه ایالات متحده آمریکا کشورای اسلامی اینا حال دعای افغانستان لا گفته دعای افغانستان بر حق گفته و ما منتظر هستیم تا به فشارهای بیشتر بیشتر علیه پاکستان پالیسی خود تغییر بده و در امر مبارزه علیه تروریسم همکاری کنه در چون این شرایطی که فعلا افغانستان قرار داره و همچنان فشارها به گفته شما بالای پاکستان افزوده شده آیا میتونیم بگویم که کمک 700 میلیون دلاری آمریکا به پاکستان به چی معنا میده او مشروط بود اگر شما خبر دیده باشین گفته با... شده که مشروط بر مبارزه پاکستان در مقابل مشروط به چی است مشروط به است وقتی وزیر دفاع ایالات متحده آمریکا جیمز ماتیس با کانگ و بسانا تایید کنه که آه پاکستان در امر مبارزه علیه تروریسم خصوصا شبکه حقانی اقدامات کرده آره ای پول ما برشان میتیم در غیر از او ای پول نیست یعنی کرده آیا اقدامات کرده پاکستان تو تانوز علیه حقانی تانوز ما اقدامات را ندیدیم که اونا تغییر کلی را در پالیسی پاکستان اورده باش ولی در شوار گفته ولی در عمل نیست اگر در عمل ino میکردن هوشو ترامپ از ino ستایش میکرد و ترام میگفت که ino یک تغییر کلی اورده ولی تونس تغییر ناورده حضرت صورت که تغییر ناورده باز میگوییم که آقای جاوید ی کمک به چی معنا میتونه باشه کمک مشروط است یعنی تانوز نداد یعنی نداد نداد گفته شده که اگر مبارزه کنه با شبکه حقانی نیمی این پول داده میشه کلش داده میشه اما اگر نکنه نیمیش پس همین نیمیش خودش یک زمینه رو نمیتونه بر پاکستان مساعد کنه یعنی که یک موضوع بسیار مهم و اساسی است که پاکستان یک که یک رفیق استراتژیک بسیار سابقه ایالات متحده یعنی با آمریکا یعنی به چه وجه آمریکا نمیخواد از دست نه او موضوع نیست در سیاست دوست و دو دشمن دائمی نیست ولی امریکا در عین حال نمی که مشکلات فراوان ایجاد کنه برای خود مثلا ملت ها علیه اونا بخص اینا حالی نمی تانه که در عصای جنوبی یک کشوری که 200 میلیون نفوس داره و اوجا نظریه بسیار نظریه افراطی و مثلا مذهبی و این مسائل مطرح است اینا نمیتونن و نمی که در هم محال کل مشکلات یک جای با بار بیاره مثلا ایالات متحده امریکا شما میبینین که در خاور میانه بسیار زیاد مصروف هستن اوجا مثلا کشمکش های دایی آخر بسیار زیاد شده در عراق ببینین سوریه را ببینین مثلا در اروپا اوکراین موضوع اوکراین است مثلا موضوع فلسطین است موضوع کره اه... شمالی است موضوع ایران است به اونا یعنی در عین وقت اونا نمیتونه و نمیخوایم که مشکلات را به بر بیاره که باز نکنه یه را مدیریت کنه چون بازی خود مسئولیت هم داره به نظر از لحاظ دیپلماتیک و مسائل فشارها بیشتر شده علیه پاکستان و ما خواهان بی بی فشارهای بیشتر بیشتر است علیه پاکستان در پالیسی یعنی تا کنون با وجودی که فشارها بالای پاکستان وارد شده و همه اینا تایید میکنن که واقعا بعد از اعلام استراتژی آمریکا در قبال افغانستان و آسیای میانه فشارها بالای پاکستان وارد شده و نسبتا پاکستان هم خوشبینی نشان داده در قسمت همکاری با در مبارزه با تروریسم یعنی باز هم پاکستان هیچ صداقت نداشته وعده داده اما همکاری نکرده و با گپ شسات نبوده یعنی اگر باز هم همکاری نکند آمریکا در قسمت با افغانستان و در پاره افغانستان با آمریکا فشارهای بعدی آمریکا چی خواهد بود و فشارهای بعدی آمریکا چقدر میتوند تاثیرات مثبت خود باز هم داشته باشه آمریکا مثلا می از طریق سعودی کشورهای اسلامی و همچنین از از اقتصادی و بدیلایی که امریکا بر دست داره می علیه پاکستان فشار بیاره مثلا امریکا بسیار از طریق شورای بین الملل شورای امنیت ملل متحد کنفرانس اسلامی دیگه کشورها میتونه که علیه پاکستان فشار وارد کنه در راه دیگه هم داره امریکا ایالات متحده امریکا پاکستان هم کشوری نیست که در کل مشکلاتش حل باشه پاکستان مشکل اقتصادی داره میالی پاکستان مشکل بلوچستان داره پاکستان در عین زمان در کشمیر مشکل داره پاکستان مشکل مثلا ترانزیت و ترانسپورت مسئله داره پاکستان با بسیار زیاد با مشکلات انرژی میالی روبرو هستند مشکلات فراوان پاکستان داره و نمیتونه که در عرض تا که پاکستان منزوی شد اگر پاکستان منزوی شو، شما دیدین که ترامپ گفتن که شاید پاکستان هیچ کشور دوست نداشته باشه و در یو وقت شما که کشور دوست نداشته باشین و شو همکاری اقتصادی نداشته باشین تبعیس که با مشکل روبرو میشین همین پاکستان با مشکل ترانزیت و انرژی روبرو هستند اگر با افغانستان همکاری نکنن اینا به مارکت آسیای میانه های آسیای مرکزی اینا نیاز داره همچنان به انرژی نیاز داره پاکستان مجبور هستن یک موضوع دیگه که بسیار مهم است چین حال فهمیده که پاکستان و تروریسم یگانه چلنجی است سرمایه گذاری در منطقه به چین امیال کریدوری که چین میخواه بسازا به ارزش 56 میلیارد دلار حالی به مشکلات روبرو شده برنامه سپک تقریبا یک ماه گذشته در بلوچستان یک پول بسیار قوی که از طرف بمی خاطر به برنامه سپک جور شده بود از طرف تروریست ها اونا او پول این داد یعنی پاکستان مجبور هستند که این پالیسی خود تغییر بده موضوع دوم خود افراطیت تولید افراطیت در پاکستان است شما شاید بودین که چند د پیش برای 20 روز اسلام آباد و شورای بسیار بزرگ از طرف شاگردای مدارس بند بود این یک موضوع بسیار جدی دیگه علیه پاکستان است که میتونه در آینده پاکستان تهدید کنه نظر به این مسائل پاکستان مجبور است که پالیسی خود تغییر کنه و اگر تغییر نتا ایالات متحده امریکا و جامعه بین المللی خصوصا ناتو بسیار موارد داره به خاطر فشار علیه پاکستان آقای جاوی در چنین شرایط طبق گزارشات پارلمان فدرال آلمان مموریت ارتش در افغانستان تا سه ماه دیگه تمدید کرده اگر در این سه ماه پارلمان فدرال آمریکا زمان بودن نیروهای آلمانی را در افغانستان یعنی تمدید نکنه یعنی نخواهی که این نیروها در اینجا باشن و نیروهایش به کلی آلمان از افغانستان بکشه این خودش چقدر میتونه که تاثیرات خود داشته باشه در قسمت آموزش و مشوره دهی نیروهای آلمانی به نیروهای امنیتی افغان اول چون این موضوع صورت نمیگیره آلمان در عین حال که یک کشور بسیار پر قدرت اروپاو جهان اس در اړینه حالي عضو ناتو مس و ناتو کې ستاسميمش کې اسو په با... تصامیمی تصامیم فردی گرفته نمیشه تصامیم کلی است و ایالات متحده آمریکا یکی از پارتنر استراتژیک ناتو است به نظر می به خاطر که در آلمان عالی حکومت نو به میان می آید با او خاطر منتظر اونا برای سه ماه تمدید کرده ولی ما که می بینیم اینا هستن چون اینا هم مسئولیت داره اگر اینا تروریسم در افغانستان مهار نکنه در آلمان هم اینا باز اینا مسئولیت زندگی کده نمیتونه از این بواد اگر اینا علیه مواد مخدر ایجا مبارزه نکنه او المانیا که هستن معتاد میشه یعنی موضوع تروریسم که هست یک موضوع جهانی است و ای یک گفتی رئیس جمهوری افغانستان ای یک سونامی جهانی پنجمی سونامی جهانی است که ملت‌ها را تهدید میکنه به نظرم یه تو یک موضوع چون خود وقتی که وزیر دفاع آلمان میگه که سال 2014 ما یک اشتباهی قدیم که نیروهای خود از افغانستان اخراج کردیم به نظرم دیگه ای اشتباه تکرار صورت نمیگیره و در عین زمان حکومت افغانستان در تلاش ای است که روابط بیشتر بسازه به جامعه جهانی تا بتوانیم که برای تعلیم، تربیه و ظرفیت سازی نیروهای امنیتی خود استفاده کنیم. آقای جاوید عب... ناتو نیروهای امنیتی افغان با سلاح و تجهیزات پیشرفته آموزش میده در گذشته ها هم همین چنین بوده که هم در میدانهای نبرد از سلاح ها و وسایل جنگی پیشرفته استفاده می شد و بعد از اینکه ناتو نیروهایش از افغانستان خارج کرد او سلاح پیشرفته و وسایل جنگی پیشرفته را به کشور پاکستان دادن و حال هم آموزش داده می نیروهای امنیتی افغان با آمو سلاح های پیشرفته اگر نیروهای امنیتی افغان با آمو سلاح های آموزش داده میشن تجهیز نشوند آموزش نیروهای ناتو و نیروهای امنیتی افغانستان چقدر میتونه موثر باشه چون گفته میشه که او و, و وسایل خیلی با پول خیلی گذاف خریداری شده و سرمایه گذاری بیش از حد بالا بالای اون گرفته یعنی ما میتونیم بگیم که با مو سلاح و تجهیزاتی که ناتو نیروهای امنیتی افغان آموزش میده با مو سلاحها تجهیز خواهند کرد ببینین بحث بحث اگر ما بحث ناتو میکنیم که به کی کمک میکنه و بحث جدا در سیاست خارجی ناتو خودش میفهمه که به کی کمک میکنه با کدام کشور ولی بحث از سال 2014 تا حال بحث تغییر کرده کاملا چون پیش از سال 2014 شما شاید بودین که ناتو حاضر نبود که یک هلیکوپتر هم بر افغانستان بده ولی ایالات متحده امریکا میخواه که نروای هوایی افغانستان سه چند بسازه و تیارات بلک هاک برش داد بلک هاک در کل جهان دا کشور داره مهم. که از استفاده میکنه یک تیاره بسیار پیشرفته شما تجهیزات دیگه پیشرفته را دیدین و مثلا علی به توافق رسیده که کماندو به قلی اردو میشه یعنی توافقاتی که در آخر صورت گرفته در چارچوب پلان چهار ساله نیروهای امنیتی افغانستان به نظر واقع به کلی وضعیت تغییر کرده و ما شاید پیشرفت های بیشتر هستیم و ناتو حال می که نیروهای امنیتی خود عالم ما که می بینیم مثلا موتورای زریعی که می بینیم دیگه وسایل کلش ناتو داده و وسایل پیشرفته است تجهیزات پیشرفته و ما منتظر ای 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 بیشتر هستیم خو یک موضوع دیگه است که وقتی که شما سلام میگیرین تیارات میگیرین شما نیاز دارین که به او ظرفیت سازی کنین هم حال ما هم ظرفیت سازی میکنیم و هم تجهیزات بعد میاریم به نظریم در کل وضعیت خوب است از این خوب تر میشه چون امیالی در چند سال آینده هفت میلیارد دلار تنا سرمایه گذاری سر نیروهای هوایی ما صورت میگیره به نظر قدم به قدم شما میبینید که نیروهای امنیتی افغانستان نوساز هستند و نیرو که نوساز باشه نیروهای امنیتی است که یه وقت گیر است و ما منتظر هستیم که ناتو تعلیم و تربیه و تجهیز سرعت ببخشه تا بتانیم در چند سال آینده نیروی امنیتی افغان که است و بپای پای خود استاد شوه و یک خوشبینی ای است که رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا او شو که امی پالیسی ملی امنیتی خود اعلان میکرد در اون گفت که ما میخواهیم که نیروی امنیتی خود و خود افغانستان به پای خود استاد شوه تشکر با تشکر بسیار جوت از غفور جاوید آگاه امور سیاسی که در بس این ساعت با ما بوده با یاد و نام خداوند و بخشنده و مهربان سلام و صبح بخیر خدمت شما بیندای عزیز آرزو دارم تا این دم صبح و خوبی و خوشی آغاز کرده باشین برنامه آغاز روز است و بخش ورزش و مثل همیشه ما مروری خواهیم داشت به اخبار ورزشی یک هفته که این خبر از تیم فوتبال شرک حیرتان آغاز میکنیم که تیم فاتح قوات های جوانان فوتبال بلخ شد این مسابقات میان 16 تیم دو ماه پیش را اندازی شده بود و در نهایت با قهرمانی تیم فوتبال شهرک حیرتان با فرجام رسید که گزارش داریم با هم میریم تماشا میکنیم مسابقات فوتبال زیر سن 17 سال در شهر مزار شریف پس از دو ماه پایان یافت. تای این مدت 16 تیم اشتراک کننده به رقابت پرداختند تا یکی از آنان برنده مسابقات کمیته جوانان فدراسیون فوتبال بلخ شناخته شوند. شهرک حیرتان و تیم فوتبال سایی توانستند به پایانی این مسابقات راه پیدا کنند که سرانجام شهرک حیرتان یک بر صفر تیم سایی را شکست داد و برنده این دور مسابقات شد. مربیای ما در مسابقات حضور داشتند و یکی از بهترین های عبدالصالح در سطح اولایت بلخ انتخاب که تا ما بیتونم یک تیم 17 خوبی ری. منتخب در سطح ولایت داشته باشیم که تا مسابقات زون و رقابت های سطح افغانستان اشتراک بکنند در این رقابت ها سعید با از تیم سایی با زدن هشت گل لقب آقای گل رو کسب کرد و سعید حشمت از همین تیم با عنوان بهترین بازیکن این رقابت ها انتخاب شد هدف از برگزاری این مسابقات رشد ظرفیت ورزشکاران و فراهم زمینه برای اشتراک آنان در رقابت سطح زون و افغانستان عنوان می شود. تیم ملی کانگ فوی کشور با کسب هشت مدال و جام نایب قهرمانی از رقابت قهرمانی آسیای آسیایی این رشته به کشور برگشت رقابت قهرمانی آسیایی کانگ فو که با حضور 27 کشور در شهر مشهد ایران برگزار شده بود ملی پوشان کانگفوی افغانستان با کسب دو مدال طلا، شش نقره و دو برنز، جام نایب قهرمانی را به کشور آوردند در این رقابت ها ایران میزبان بر سکوی قهرمانی استاد و پس از افغانستان ازبکستان هم به مقام سیوم دست پیدا کرد اویس او عزیزی تمرینات انفرادی و بدنسازی خود را آغاز کرد. اویس او عزیزی سنگربان پنجتلایی فوتبال کشور پس از دو ماه مستومیت از درست قلب تمرینات انفرادی و بدنسازیش را آغاز نمود. این, سرگر... این سنگربان تیم ملی فوتبال افغانستان که در جریان تمرین تمرین پیش از بازی برابر اردن در دیدار برگشت مقدماتی جام ملت‌های آسیا از نایی ربات سریبی مستوم شده بود و پزشکان دوری او را از میادین 6 تا 9 ماه گفتند اما زودتر از این زمان بریکاوری پرداخته است صداقت قهرمان لیگ فوتسال شهر کابل شد این تیم در دیدار نهایی این رقابت ها با حساب پنج بر دو فیصل شریف را شکست داد و جام قهرمانی را بالای سر برد پس از تیم فوتبال فوتسال صداقت فیصل شریف دوم شد و تیم فوتسال طوفان وزیرآباد هم به مقام سیوم این رقابت ها دست پیدا کرد لیگ برتر فوتسال شهر کابل از 16 روز به این صبح با حضور 8 تیم در دو گروه چهارتیمی تیمی به هدف مبارزه علی قاچاق انسان و آگاهی آن در کشور از سوی فدراسیون ملی فوتبال در کابل را اندازی شده بود در پایان این رقابت ها اکبر کاظمی ملی پوش خوب تیم ملی فوتسال کشور ما آقای گل این رقابت ها انتخاب شد و او همچنان عنوان بهترین بازیکن این دور مسابقات را به خودش اختصاص داد علی رضا قربانی دروازبان تیم ملی ما و دروازبان تیم طوفان وزیرآباد بهترین دروازبان لیگ انتخاب گردید و جایزه بازی جوان هم به تیم طوفان را باد سپرده شد. مستوره آرزو و رئیس فدراسیون بدمنتون افغانستان جایزه صف سفیر سال و ورزش جوانان جهان را در هند به دست آورد. در نشست بین المللی جوانان که پیرامون سال با حضور جوانان و نخبگان بیش از هفتاد کشور در شهر دیلی هند برگزار شده بود، مستوره آرزو و رئیس فدراسیون بدمنتون کشور جایزه سفیر سال و ورزش جوانان جهان را کسب نمود. تیم تکواندوی قوای هوایی افغانستان نایب قهرمان مسابقات بین المللی تکواندوی هند شد. رقابت های تکواندو بین المللی هند که با حضور ورزشکاران از کشورهای اند، مالیزیا و افغانستان در شهر دیلی این کشور برگزار شده بود. در پایان تکواندوکاران کاران قوای هوایی افغانستان با کسب 14 گردن طلا تلا، نقره و سه برانز جایگاه دوم این رقابت ها را به خودشان اختصاص دادن و نایب قهرمان این رقابت ها شدند. ضمن این که در بخش کمربند سیانی کاران کشور توانستند ده مدال طلا سی نقره و یک برونز را رقم بزنند. در پایان این رقابت ها احمد رومان عباسی میلی پوش تیم میلی تکواندو... تکواندوی کشور نیز لقب شجاعترین تکواندوکار را از سوی مسئولین برگزار کننده این رقابت ها به دست آورد. تیم ملی کرکت 19 سال افغانستان برای حضور در مسابقات بیستاوری جام جهانی رهسپار سپار نیوزیلند شد. مسئولین کرکت بورد افغانستان می گویند ملی پوشان کرکت 19 سال کشور قبل از حضور در مسابقات جام جهانی یک کمپ تمرینی چند هفته ای را برای آشنایی با آب و هوای کشور میزبان و همچنان بلند بردن فیزیک بازیکنان در این کشور برگزار می قرار از جام جهانی بیستاوری کرکت 19 سال با حضور 16 کشور جهان از 13 جنوری به میزبانی کشور نیوزیلند آغاز شود و تیم ملی کرکت 19 سال افغانستان در گروه دی این رقابت ها با کشورهای پاکستان، سریلانکا و ایلن هم گروه گردیده است. مویتای کاران افغانستان در مسابقات چلینجی مویتای در پاکستان خوش درخشیدند. رقابت های چلنجی میتای میان ورزشکاران از افغانستان و پاکستان یک شنبه در شهر گجراد پاکستان برگزار گردید که در این رقابت ها و کاران کشور ما با کسب 13 مدال طلا توانستند بر سکوی قهرمانی بیستند در این رقابت ها 13 ورزشکار سی داور و دو مربی به نمایندگی از افغانستان شرکت کرده بودند که تمامی این ورزشکاران موفق به کسب مدال طلا شدند. همچنان تیم مویتای کشور جایزه بهترین تیم و بهترین داور این رقابت ها را نیز به خودش اختصاص داد. دومین دور رقابت های والیبال بانوان کابل روز گذشته در جمنازیوم ریاست تربیت بدنی و ورزش افغانستان آغاز شد. این رقابت ها که هدف از برگزاری آن مبارزه علیه قاچاق انسان عنوان شده است، شش تیم والیبال از بانوان شهر کابل برای سه روز با هم به رقابت میپردازند قرار است در آینده نزدیک این مسابقات در ولایت های پروان و ها نیز راه اندازی شود محمد اشرف غنی رئیس جمهور, ش... کشور شام دوشنبه در دیدار با نماینده شورای المپیک آسیا در ارک روی برگزاری انتخابات شفاف ریاست کمیته ملی المپیک کشور تاکید ورزید در این دیدار که رئیسان کمیته ملی المپیک و, رئی و رئیس تربیت بدنی ورزش کشور نیز حضور داشتند آقای غنی همچنان گفت انتخابات ریاست کمیته ملی المپیک افغانستان در مطابقت با طرزالعمل های پذیرفته شده برگزار گردد از سوی هم حسین المسلم رئیس هیئت شورای المپیک آسیا از حمایت رئیس جمهور کشور نسبت به رشد و تقویت ورزش افغانستان قدردانی کرده و افزود کانان آماده اند تا در برگزاری انتخابات شفاف مطابق با قوانین قوانین کمیته ملی المپیک افغانستان را همکاری نمایند دوره آموزش اکمیت داوری فوتبال که از پنج روز به این سو در کابل راه اندازی شده بود روز گذشته به پایان رسید مسئولان فدراسیون فوتبال کشور میگویند این دوره آموزشی در دو تایم عملی و نظری به خاطر بلند بردن سطح فوتبال در مرکز و ولایات کشور را اندازی شده بود که با هم میریم گزارش در این مورد تماشا میکنیم فدراسیون جهانی فوتبال دوره آموزشدهی مهارت های تازه حکمت داوری فوتبال برای داوران کشور را در کابل موفقانه به پایان رساند. در این دوره آموزشی سی داور مشمول پنج داور بانو از مرکز و های کشور شرکت کرده بودند و برای پنج روز روش های تازه داوری فوتبال را زیر نظر جای انواجان از سنگاپور و احمد خالد بن سوفیان از مالزیا مدرسین فدراسیون جهانی فوتبال در کابل فرا گرفتند. جدیدترین قوانین را که از طریق فیفا پاس میشه و قوانین دوباره به لیست فیفا اضافه میشه ما بتونیم قوانین را یاد بگیریم و بیاموزیم خوشبختانه ما در این کورس همون را اشتراک کردیم قوانین سال 2017 2018 دقیقا همون قوانینی می باشه که در جام جهانی 2018 در روسیه اجرا خواهد شد این کورس که باز از هر جهت این سر مهمه وجود که باز بعدا در با برای ما اضافه شد. در همین حال مسئولان فدراسیون ملی فوتبال برگزاری این کارگاه آموزشی را برای راهیابی داوران فدراسیون ملی فوتبال از بحر قضاوت در رقابت‌های مقدماتی فوتبال آسیا تاثیرگذار عنوان می‌کنند. بتوانند کامای ما در رقابت های ملی شود، بتوانند کامای ما در رقابت های بین و منطقه ای افسیش را کنند. خوشبختانه یک تعداد از کامای ما ریکومنت شدن که اینا برند برای مسابقات مقدماتی آسیایی، مسابقات جوانان آسیایی گناه تجربهشان افزوده شود. در پایان برای داوران این دوره سنت های معتبر داوری نیز از سوی فیفا اهدا کردید. خب این عزیز این بود مرور به خبرهای ورزشی افغانستان و جهان حالا با هم میریم یک وقفه تماشا میکنیم ده هم خرقلاس از هم زینو کابل چاپ و رسوانو تو سر کرده کو چه کم مهم موضوعات راغلی لسرخط به خب زین موضوعات لطا سر شریک لو. لومړنی موضوع اداره خلوچې لومړنۍ بلیخنې تذکيره بعد د هواد لومړای سړی واخلی د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت وې دوی په راتلونکيونه کې د بلیخنې تذکيره ویشته چمتو دي او د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزیر شاهزاد خان اریبي وې غواړي چې لومړۍ تذکيره خپل جمهور رئیس ته ور کړی د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزیر په داسې حال کې د نوې یو تذکيرو د ویش خبر ورکوي چې د افغانان د ملي شورا ګډ کمیسون د وګړیو د سبت او احوال د قانون په شپږم ماده کې د اسلام او افغان کلمو اضافه کول تایید کړل او زینور موضوعات حمله تاسو سره شریکو یو بل موضوع هم د یوګدل موضوع ده چې حکومت اصلاحاتو ته جمن دی صلاح الدین دا عطا محمد له رسمي لپاره رسمي لیدنه لاغوه کړه جرمنی له نړیوال ټولنې صبر غواړي یبه لا موجوده همدا غر سرحد کې بیا د جمعیت اسلامي د زین غړو عکس راوړ او لیکلي دي جمعیت اسلامي مې لیکلي ان لله وانا الیه راجعون دهمي ولی وګدا لیکنا دا امریکا دا ملګرو ملتونو فشار لاندې د ویټو رائے ورکړه او حمد راز زین نور موضوعات هم دل تراغلی دي ترامپ ویلی پاکستان دی ترهګر وځپی کنه اړيکه به موږ نور هم خراب شي زین نور مهم موضوعاته هم شريکلي روښتي موضوعات هم څه پکې او نور مو... موضوعاته هم پکشته ده خیر په هر حال د وېسا ورسپانې دی مهم موضوعات به هم له تاسو سره شریک کړل ا نم نتی چروا کی وای په پا پاکیا کې لافوان ځکه نو سره د طالبانو ترڅنګ بهرنی جنگیلي جګړه کوي د طالبانو په نوم په غره نیوسی مو کې پاکستانی چشنایي عرب او ګانش میر نور جنگیلي موجود او لیدل شو دي بلځي کې به راغلي پر ریاض دوهبل شوې بلستیک تو غندې مو تو غندې مو شنکړای دی او بلځي کې به راغلي د هرات د ګمرک دوه کار کوونکې د فساد په تور ونیول شو دغه کسانو شاوخوا یو میلون افغاني فساد کړي او دوسی د لاړی سره دنه په خادله او قضايي ورګنونو ته سپارل شويدي ها نو د زینو رسبونو کتنه به همدمه بس وي او اوس هم یو موضوع لرونکی د وريخمو لاړی په بیا رغونه کې به افغانستان ټاکونکې رول لوبوي دا افغانستان د ایتلاطو فرهنګ وزارت وای اوس د احیات په دې موقیق کې دا چې لنډیوال سره د وریخمو او لاجوارو لارو په بیا جوړاونې کې مرسته وکړي د ایتلاطو فرهنګ سرپرست وزیر وای د وریخمو لار په بیا احیاء او جوړاونې کې با افغانستان اساسي او ټاکونکي رول لوبوي با رسول باور دی د وریخمو لار او افغانستان تر انوان نه دي په الیمیو سډنیز سیمینار کې وویل د غلار چې لا افغانستان تیليګي د وسني اثر له ټیکنالوژي سره بسمه جوړش روزاج دغه پروژه سمره د افغانستان لپاره محمد د افغانانو لپاره دغه سمره محمد او حکومت بیت سو کوي چې په در لسو غل دغه پروژه څخه ګټه پورته کړي دمو د ټول موضوعات موضوعات د لارو خنټیا لپاره سره اقتصادي شنن کوي خغلې تاج محمد تلاش په ستو کې ملمدا خغلې تلاش خلاص ستړي مشي بسم الله الرحمن الرحیم د لوی خدای په سپیشیلی نامه سلام تاسو ته او استاد سو ټول لیدونکو ته افغانانو ته او واستوبا او شس هر غواړه ډیره مننه خغله تناش د لومړي سوال په ہے کپدیو غږی کی <applause> چې داغه پروژه د افغانستان لپاره سومره مهمه پروژه کیدای شي د بریښمو لار ها غلار وچی د کلونو را پدی خوای افغانان د دې تمدور لو د لچ دا په با ترانزټی لار باندې بدلاسي با موش د شمال شرق دی او زیڅه وکوولای شو چې د چین هوا ته داخلسو او دې غله طریقه وکولې چې منځنۍ او مرکزي اسيا تسخير کو او په بل اخره د اموال مو امته مو تجارت مو توسع پیدا ک پر مختګو او یو ډیر منظم مهاولو اقتصادي صوبا ته ورسی شو دا پروژه د غازی امان الله خان د واکمنې نراپدي خو او د هیغه حال کې تکنیکی سروی تکمیل شوو. څکم ځوان یو پیړۍ کېږي چې دا تحقیقي او سیمیناري اکیډمیک موضوعات موږ د ابرشمو پلار په مختلف نسته په هنې په حساب کې د لوډز دکړو په حساب کې مختلف سیمینارونو او پروګرامونو تحقیقي پروژې باندې باندي کار کوي دا وتر دی د مپور را رسیدلې دي خو محمد عادت لمړنۍ سروي د غازي امان الله خان په وخت کې شويده سیاسي اقتصادي او ټیولنيزو او زاو دې ته اجازه نه راکوله چې افغان حکومت وکولې شي چې دلار ورغوي یا په خپل مالی مصرف یا د گاونډي په مالی مصرف یا په یو لوی غونډه کې او یا هم د پړه پروتوکولونه او تعودات وښي دغه شرایط آماده نو اوس دا شرایط او زه نتونه آماده شي وی دي ولي تاسو ګوري ورځ تربل دي نړی او د افغانستان او د افغانستان د سیمه دي هیوادونو جمعیت په پراخیدو ده نو څومره چې جمعیت پراخیږي اغه مر را اقتصادي راکړې ورکړې ته ضرورت پیدا کوي یو کورنۍ کې ډیر شکاله پخوه یو نفرو سفر به وکه گاونډي هوادونو ته بل اخر هغه نفر به د اویاو او, او شپیتو او دیرشو او شلو تنو د کورنوي غړيو اقتصادي ټول موارد به هغه بشپړ کول اما اوس دا فرمولا كاملن تغییر تبديل او چینج سوی ده په دغه خاطر چې نظام دې ته اڑکړیو چې ترڅو هر څوک په خپل چاو کاټ کې یو اقتصادي فعالیت وکړي کچیرته اقتصادي فعالیت نوی نوبیا دیغه مشخص شون د غواش سره مخامخ کیږي ټکنالوژي راغله پرمختګونه راغله ترانزټي لارې او وای د لیزونه شولاو داسې نور نو فکر کوم احمد زیاده محمد اساسي ده د چانس نه حکومت کولای شي چې په مختلفو برخو کې ګټه واخلي نوځو الکیږي چې د غلار د افغانستان له سرحدونو سره بطی رشي ساسو معلومات سدي د غلار د افغانستان له سرحدونو سره بطیږي خپل افغانستان سره بطیږي کوم خې وال کېدل شي د غلار اگر چې له افغانستان سره نته ليږي نو له نورو غونډي وهدونو سره بطیږي افغانستان په امګه توراسي قطن د افغانستان د جغرافیه سره بطی رشي تاسو جغرافیه مراجعه کوي داسې بلا ترانزيتي لار نشته چې بدون د ابرشم د لار نه حغه زمینی او په واڅکه وسلس هما هدف چې کله ترانزټ ته اشاره وکاو د هدا هدف د دې موضوع وڅاده او ترانزټي یا د اور ګاړې پړلې دا او یا ترانسپورټي وسایل د چټغوراته کوي نو بنا د افغانستان د خاوري څختیریږي بدخشان ولایت راځي جوزجان راځي شبرغان راځي حتی تر بلخ پورې دا ها ولایتونه دي چې مستقیما دیابریشم پلار کې د جغرافي او جيوپولټیک له نظر مستقیما دخیل دی رول لري او مجبور مکلف دي چې چا سروي کړي او دا سروي تر سره شوي دا د ترڅنګ دوی بیا هم تکرار او مجبور لدی لارې نه دا د پټلې او یا د لارې سره وصل کړي وی غزي فانډي ورکړي کله بلې لارې نه چیرته دا انتقالی او یاځي بیا نو د دي مسارف یو په څلورو حتا یو پر اتو باندې زیاتیش ان افغانستان لنډه لار کېده شي لنډه لار ده او چلارده اساسي ده اما شرایط نسبتا اورته ماده متلقه ده بل افغانستان ډیر فرصتونه لري در لود له هم مثالاند ته ټاپي پروژاشو کا ساز زر پروژاشو فکر کوي چې لږه پروژې څخه په درسته توګه ګټه پورته کړئ افغان حکومت یا زمنګ سیاسون یا حسین اقتصادي برخه کې به لږه څخه بشپړ توګه ګټه واخلي ټول نړی په دا باندې پوش ولا چې په منځقه کې په افغانستان کې او کبه نړی کې دا اصله جنگ اقتصادي جنگ ده جنگ سیاسي نه ده واله ترڅو چې اقتصاد د جنگ fiziki میدان سپورټ نکړي هیڅ کله امکان نلري چې مشتا سي جنگ وکولې شو زه په خپل انرژي ته ضرورت لرم باید له انرژي ن کولې شم یو فعالیت تر سره کړم هغه انرژي څوک ما تراکوي وی او یا زه تغذیه ترې کړم هغه اقتصاد کې اقتصاد نه وي تغذیه نشم کولای نو چې تغذیه ونه که ما جنگ وباسه شو کولای شم راځو اساسي رښتیا جنګ اصلا اقتصادي جنگ ده سیمويز هيوادونه په د پښول چې د افغانستان صوبات د مش صوبات او په دایي سر خلاص چې د افغانستان به صوباتي د سیمي به صوباتي ده د سیمي د سیمي به صوباتي په اساس د مهاجرتونو ماسوب یوو و سیمویز هیوادونو کې مثلا اسلام اباد کې ژوند کوي مثلا په مسکاو کې ژوند کوي مثلا په هین کې ژوند کوي مثلا په پاکستان قرغزستان یا چین کې ژوند کوي مجبور مکلف یی چې نور هیوادونو ته سفر وکړي کچیر ته افغانستان بي صوبه ته وی په تاول تاثیر کوي یتا په ژوند تاسو یې کوي ورسې دی غنه په نړۍ باندې بدی اغیزې کوي او تاثیرات لري بل خصوصي اقتصادي تاثیرات په دې مثال په توګه مستند یاد ولای شم کوک نار یا مواد مخدر چې مشتاسي ورته ویایو کچیر ته په افغانستان کې د سیمويزو هوا دونو په همکارۍ او د نړیوال ټولنې په همکارۍ دا پدیده په افغانستان کې ختمون نشي تر قيامتا به اروپאי ټولنه له دې مشکلاتو سره الله سبحانه او غریوال او دا دوی نه غوړي په هیڅ قیمتي نه غوړي او کغوړي بیانو جهان څو قطبي ده او په دې قطبو کې به دوی ګټوي په وخت په ډیرو دوسر بیا دوی تثبितीږي او د تثبیت نه به ورسره بیا په دوی تصمیم نیول کیږي دومه خبر د انسان قاچاقت دريغه خبر غیر معیاري مصرفي او اولوي اولويته توکي استفادي توکي چې مشتاسه دغه څخه استفاده کو یعنی هغه مواد چې مشتاسه د شوند په لمړی تبونه کې لغنه غټه اخلو نو نړی او سیما افغانستان صوبات په سیمه پورې ترلای د سیمه کې پروژې دي تا پی د کاسه زردا چا بهار دا ابریشم ولر دا, دا،, دا، ترکمنستان اقینه آق، آق، بندرونه دي او داسې نورې لري خو زموږه خو خلک تلاش همیشا همدغه گاونې ودو نه داسې سترو ملی پروژه په وړاندې خندونه ګرځولي چې جوړ کړې دي هم فکر نه کوي چې یو ځل بیا دغه پروژه په وړاندې خندونه را مخته شي مهمادات چې لمړۍ باید په خپل تشکیلاتو کې او په خپل نظام کې د نن سره جوړ شو هیڅ د سي حکومت په تاریخ د تاریخ د نړي کې د سي تر شو نه ده چې برهنه برهنه هیوا د تاج جوړ کړي لمړۍ باید سیاست واقعن او پېژن او تعریفو په اکیډمیک او په عام لېحاس پدې کې بیان ملي وحدت ډېر مهم نه شخصي منافع او شخصي ګټه دریم تشکیلات موضوعات څلورم متوازن انکشافي اقتصادي پلان د افغانستان په هر جغرافیه کې او څلورم مشروعیت ورکول او حمایت کول د حکومتونو څخه تاسو ګوري هر حکومت چپ شوهیده افغانان ویلی افسوس کا رئیس جمهور و افسوس کا داود خان و افسوس ځاهر خان و ځاهر خان په وخت کې داسې وخت افسوس غازی امان الله خان و حتی اوس وی چې افسوس کرزی صاحب و دا دورې چریږي بیا وې چې افسوس رئیس جمهور غنی و امه مهمه دا چې د وسنې شروع دا, دا, دا چانس نه دی ملتونه باید حکومتونه سپورت کړي حمایت وکړي د حکومتونو کړنې چې دی چې باید ملتونو ته متوازن خدمات ورسېږي دا متوازن خدماتو کې په اسانۍ سره کولای شي چې موږ پروژې عمل وکړو لکه څنګه چې د مخکې پروژو یادونه وکړه او په دې پروژو کې مطلقاً د موجا د تاسو د افغانانو او د گاونډیو باسباتي رامنځته کېږي موږ دیو باسبات اقتصاد په خو حرکت کوو او د باسباته اقتصاد حرکت د نړیوالو او د سیمويو هیوادونو غوښتنه دي مجبور دي بلالرن لري قطان بلالرن لري تبې سباتي غړې کې سبات غړې خو خامخ حساب یاندای هغه د هیوادونو مداخله ته فکر کوي چې هغه دغه موضوع ته ډیره مهمه تر کې ځکه دا د یو موجوده موضوع چې سیمه هیوادونو ته هم غټره شي چې نه واسدا افغانستان ته سیمه هیوادونو ته منځنی اسیا ته هم غټره شي یو خبر ډیره مهمه ده سوډ جنگ چې کالاپایل سو او نړیواله دوما جګړه ختمه شوه د سیمه هیوادونو مجبور مکلف دي چې د سوډ جنگ ذہنیت تغییر کړي په سوډ جنگ کې د سیمایزو هوادون غټ نهشت تغییر تبدل او چینج بهت خامخه کراولي نام ممکنه ده چې د سوړ جنگ په پا پایل او تر اوسه پورې دای د ساده ما ورکولي د دوه نقصت کې اقتصادي نقصت کې سیاسي نقصت کې اکادمیک نقصت کې او ټولنیز نقصت او निजामي نو دی وریسي جمهور دي وديو مملکت دي ريسي جمهور پټوګه کتا سدا قزاوت او کې دا 15 900 په خپل نظام کې منئ نه دا 15 900 د نړیوالې جګړې نه وو دوه مي جګړې نه ورسې چې کله سوړ جنگ را دي نه شو په دې 15 فاکتورونو باندې سیمه هوا دونو فکر کوي چې په دې 15 فاکتورونو باندې کومه عمل کو په افغانستان کې به نظام او استونز او مشکلات چې دا به دیموښ په نه فوي اما اوس وخت ثابت تکړه چې دا د نړی او د سیمهیزو هیوادونو هی په غټنادا نووس چې خړن جوړوي لا راهار ورک اوس نه نام نه را منست کوي سبات را منست اوس سه همکاري نه کوي پیسې ورک همکاري وکړه تړون نه وکړه نړیوال سازمانونو لرو اوس یو ټنلرو قدرونلرو ریزرو فونلرو ظرفیتونه را منست شول او افغانان په نسبتا په سیاسي حالات او پوشول متخصصين ورو کارکاون کې ورو نظام ورو حکومت لرو بیا ویا يم چې د افغانستان به صوباتي اقتصادي به صوباتي د سیمي او د نړۍ اقتصادي به بي... اقتصادي به صوباتي د چدې دونه وړ بل راځو دي دا خو د افغانستان لپاره د پروژې غټه و د سیمي هوادونو لپاره دغه سو... پروژه څومره مهمه ده پاکستان لپاره خپل چین لپاره چه تړی راپور دغه پروژه ټول مصرفه مغوې ورکې ایران لپاره موږ غوښته یو ودن لپاره څومره مهمه ده دغه پروژه ډیرشه راسي نوې تحقیقات د پاکستان په اړه باندې وکي کله چې د تورخم درو آزاد بندس ولا د ما ته بازارونه نورمال کنټرولو خیرو خیراتو څو خپدې نوې نوې لدلی نورمالو بازار سیستم هرڅ کڅګې نوې لدلی میرا باندې وکي او کله نوې لدلی د پدامانې سیاسي اقتصادي سیاست مو شره وروډ طراواد او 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 امیدواره یورد او شت نو خدای دې په وړایک او استقبال ترې کو او منوي او شراه خلاص دا وای په څنټه هیوا ته ورننه او زی په دی واجد شرایط په حق متعلمين یا حق زده کوونکي یا هغه افراد چې دوی به د واجد شرایط زده کړی وي او یا سلن لزکري محرومه دي ولې پاکستان د یو هوا د شهر څخه په فیس ټیکس او مالیه باندې د په مالیه باندې ولارد یو بندر لري تولید ډیر کم ده ټول خام مواد له چین راځي او اړ دی او په خوی په پاکستان کې بیا ورته چې ميدان پاکستان کراچي لاهور سین بلبل پنجاب هرڅ شي وي دا په دامه نه ده چې کچیرته د افغانستان سره وسنۍ سیاست د سه دوام ورکړا افغا... با دی دی افغانستان دی. دی با پینځه کاله بعد یو فاجیته ورنودي اول د تعلیم او تربیه لهالحه فاجیته ورنودي دوم د تولید لهالحه فاجیته ورنودي دریم د انرژي د برق لهالحه فاجیته ورنودي څلورم د ترانزټ لهالحه فاجیته ورنودي ولی د خاته افغانستان د یو خاته هند د دوه سر اړیکې خرابې بناع د پاکستان بیسوبایتي سل فسلو کې په دې موضوع کې را داخليش رغلو چینته ولی دا پروژه سیمیزه پروژه ده چین ورځ تر بلې تاسو تحقیقات موینې پر اسنې نور موضوعات مېشتې پونه ریسرچ نو ویب سایټونو ورځ پوره دي چین د نفوس قچا په لوري دوده او ډیر پرمختګې کړه ده نو لازم او ضروري ده چې باید د چین هوا په وسنی حالاتو کې ډيري حاڅې وکوداسې منطقوي پروژې بشپړې کړې چې په دا خاطر چې د ټولو سبات کې موجود دی ډېر زیاته مننه کوم دا انقصادي شنن کې تاجمات تلاش کومدان چې زمنګ بل نه ومه ده بارز سلام و مجدد در این بخش برنامه آغاز روز بحث داریم در مورد گفته های مک ماستر که گفته روسیه اقدامات تضعیف برانگیز بر جوامع دموکراتیک داره و برای بحث بیشتر در این مورد آقای ناصر موسوی آگاه روابط بین الملل را در برنامه با خود سلام با برنامه خوش آمدید تشکر علیکم بر سلام آقای موسوی در نخست میخواستم در مورد هدف آقای مکماستر از که گفته که روسیه اقدامات تضعیف برانگیز بر جوامع دموکراتیک داره یعنی اقدامات از تضعیف برانگیز روسیه کدام اقداماتش میتونه باشه که به با آقای ماستر اشاره کرده بسم الله الرحمن الرحیم سلام به شما و همکاران و بینندگان خوب شما در این وقت از روز ببینید اخیرا آقای ترام برخلاف معمول رئیس جمهورهای گذشته ایالات متحده آمریکا سندی به صلاح راهبرد امنیتی ملی آمریکا را اعلان کردن مهم. که در او راهبرد کشورهای مشخصی را به عنوان دشمن به عنوان کشورهای معارض یا به عنوان کشورهایی که در پی تضعیف موقعیت ایالات متحده آمریکا است نام میگیرد که این جمله از این کشورها مثلا روسیه هست، چین است، ایران است، کره شمالی و بعضی کشورهای دیگه ای که با اون هژمونی مسلط ایالات متحده آمریکا در صحنه روابط بین المللی به اصطلاح موافقت ندارن بلکه اینها خواهانی یک تعادل یا به اصطلاح یک نظم جدیدی در روابط بین الملل اصلا مثل روسیه و چین که به صلاح ها و امریکایی ها در ارتباط روس ها مطرح می کنه بحثش این است که روسیه بعد از یک دوره افولی که در زمان یلسین به صلاح داشتن و بعد از پایان اتحاد جمهوری شروعی بعد هم که حکومت آقای یلسین تشکیل شدن روس ها افولی داشتن و روسها ها حرکت کردن به طرف کشورهای غربی هم به سیستم سیاسیشان و هم اقتصادیشان و هم شان یعنی اون هایی را که روزها در او زمان داشت که عبارت بود از آمدن تکنولوژی جدیدی که یکی از دلایل سقوط اتحاد جمهوری شوروی شد در کشور خودشان، اون محقق نشد. اون سرمایه گذاری را،, را که روزها از کشورهای غربی انتظار داشتند، هم به صلاح در او زمان محقق نشد. به موضوع بعدی همین که مسائل حقوق بشر و گسترش ناتو گرچین در او زمانی که آقای گورباچوف و رئیس جمهور وقت ایالات متحده آمریکا یک قرارداد را امضا کرد که نباید ناتو به طرف مرزهای روسیه گسترش پیدا بکنه و روسیه نه به عنوان کشور متخاصم بلکه به عنوان کشور دوست برای آمریکا ها در سند به صلاح تسجیل شدن اما برخلاف ایالات متحده آمریکا روس همچنان ناتو رو به طرف مرزهای شرقی روسیه گسترش دادن و اون خواسته هایی را که به صلاح السین و تیمی که به صلاح در اون زمان کودتا کردن یا کودتا بدل کردند هیچ کدوم ها نشد. بعد از این مورد هستند که وقت در زمان آقای پوتین میان به خصوص در دوره سوم که آقای پوتین با قدرت میرسند روسیه واضح و روشن خواهان به صلاح دو قطبی شدن یا چند چن قدبی شدن نظام بین الملل است به معنا که چیزی که ایالات متحده آمریکا به صلاح او را تهدید فکر میکنه و یا مخالف منافع آمریکا میدونه همین مورد است که روزها و چینایها تلاش می کند که نظام بین الملل دیگه نظام یک قطبی نباشد بلکه نظام نظام دو قطبی یا چند قطبی باشد و این دلایل هستند که ایالات متحده آمریکا وقتی در اون سند راهبردی بردی مشخص می کند کشورها را به اساس راه بردش تقسیم می کند یعنی آقای دقیقا این نزاکت ها بین روسیه و آمریکا و یک مقدار کشمکش ها بین دو کشور قدرتمند جهان چقدر میتونه که بر امنیت افغانستان و همچنان بر دامن زدن و یا مساعد کردن مشکلات افغانستان زمینه را مساعد کنه؟ خب البته وقت شما در صنع رابط بین الملل یا یک راهبرد کلانی را که بسیار ها و روس‌ها دارن. اینها در اکثریت قریب به اتفاق مثلا در تعارض است مثلا ایالات متحده آمریکا در این سنت امنیتی ملیشون راهبرد امنیتی ملیشان مشخص کردند که کشورهایی که دنیا را به طرف دو قطبی شدن می‌برند اینها کشورهایی هستند که برای ثبات و امنیت بین الملل و برای آمریکا یک تهدید است از اون طرف در به اصطلاح سنتی را که آقای پوتین به صلاح در سال 2013 در روسیه به امزار رساندن در ارتباط روابط خارجیشون یعنی رو بر به نظر آقای مکماسر و به نظر آمریکا روسیه میتونه تهدید باشه بر آمریکا بله با مرد بگم <applause> روس ها مثلا سند دیگه رو که به اصطلاح به رساندن و به اصطلاح تعریف کردن از تهدیداتی که متوجه روسیه هستن یک قطبی شدن دنیا را تهدید میداند که ایالات متحده آمریکا تنها قدرتی برتر باشد این روزها برای تمامی ترزی روسیه و منافع استراتژیک روسیه یک تهدید می‌داند این بنا یک تعارض است که بین دو قدرت وجود دارد فعلا دو قدرتی که به صلاح وجود دارد به عنوان قدرت‌های چالشگر یکی چین است و یکی روسیه اینها مثلا اون قدرت یا اون هژمونی مسلط آمریکایی را که به در دسترس باشد پاسخگو باشد و به صلاح مطابق به شرایط امروز اون اقنا را فراهم بکنه یعنی سه ویژگی را که باید یک هجو ایمونی مسلط داشته باشد آمریکا دارد یعنی هم در دسترس است برای پاسخگویی ها و هم به صلاح اون اقنار را دارد و مسائل دیگه که در این خصوص به صلاح مطرح می کند ولی روسیه اینها را هیچ کدامشان ندارد ولی روسیه و چین به عنوان دو قدرت چالشگری مهم مطرح است در مقابل همه خواسته های ایالات متحده آمریکا در سطح نظام بین الملل اصلاح داشتند اما در خصوص افغانستان باید گفت که اخیرا استراتژی یا به صلاح بحث را که آقای پوتین مطرح کردند در اون کنفرانسی سالانه ای که در حضور هزاران خبرنگار از سرتاسر دنیا دارد در مسکو در اینجا به صورت واضح و روشن گفت که ما در خصوص افغانستان با آمریکا میخوایم همکاری بکنیم از دری همکاری بیایم با آمریکا با دولت افغانستان و ناتو چون مسئله افغانستان مثلا ای تامین کننده منافع جمعی ثباتشون پس میشه گفت که در افغانستان خب تفاوت دیدگاه وجود دارد و انرقابت های کلان بین بین آمریکا و روسیه به یک نحو وجود دارد اما در خصوص افغانستان ممکن است که ثبات افغانستان منافع هر دو طرف را به نحو تامین بکند این آقای مصوی با حرفای آقای مکماستر آیا آمریکا میخواهد که روسیه را منزوی بسازه یا در حالت منظوی قرار بده و یا اینکه روس ها هم بر ضد آمریکایی ها اقداماتشان دارند ببینید فعلا یعنی در این ینگ که در خاورمیانه به صلاح وجود داره یا در کلیات که بخوایم این تقابلی که بین ایالات متحده آمریکا و شوروی به صلاح وجود دارن اتحاد جماهری روسیه وجود دارن در زمان اتحاد جماهیر شوروی روس ها در خاورمیانه مثلا در عراق در لیبی در مصر در سوریه در اینجا پایگاه ها داشتن و نظام بحثی که در این کشورها بود به یک نظام سوسیالیستی بودن و به یک میشه گفت که پایگاه اتحاد جماهیر شوروی به شمار میرفتن اما امریکایی ها تانستن به صلاح یکی پس از دیگری مثلا مصر را بعد از به صلاح مرگ آقای جمال عبدالناصر وقت انور سادات آمد آمدن ورق برگشتن به نفع ایالات متحده آمریکا و تنها چهل هزار مشتشار روزها در اینجا داشتن که آقایان و از مصر خارج کردند یا در عراق مثلا بعد از ساقط شدن نظام صدام حسین وقتی ایالات متحده آمریکا آمدن به یک نحوی میشه گفت که ورق به نفع آمریکا برگشتن و همچنان در لیبی بعد از مرگ آقای قذافی ولی شما در خصوص سوریه میبینید که اخیرا دوباره مثلا در میانه روسیه ابتکار عمل را به دست گرفت اگر شما جنگ خاورمیانه را دقیق بررسی بکنید برنده این جنگ به به سطح کلانش روس ها هستند روس ها تانستن که آقای بشار اسد را حفظ بکنه و سوریه را بسیار بیشتر از 90 درصد سوریه را به به کنترل ارتش سوریه در بیان در عراق هم دیگر اون حکومتی دلخواه ایالات متحده آمریکا وجود نداره به یک نحو حکومت هستن که اگر مخالف آمریکا نباشد موافقش نیستن همچنان در لیبی گروه هایی که وجود دارن مثل گذاشتن متمایل بیالات متحده امریکا نیست بنابراین همچنان اوکراین اگر شما ببینید اوکراینی که در یک مدت طولانی را رئیس جمهور و حزبی که در اینجا حاکم بودن اینا طرفدار روسیه بودن و بعد اون انقلابی که به صورت گرفتن و بعد از اون به یک نحوه به صلاح کودتای سفید که در اینجا رخ رو دادن روسیه آمدن عملا کریمه را به به خاک خودش زمینه کردن اوکراین را به دو قسمت شرق و غرب اوکراین تقسیم کردند که استان لوهانسک و و دوستانهایی هایی که به در نزدیکی او قرار دارد انها به عنوان کشور دیگه به اصطلاح می جنگد اینها در مجموع نشان میدن که در اکثریت قریب به اتفاق منافع کلان ایالات متحده را آمریکا را روسا تهدید میکند و به در نقطه مقابلش استاده شدن یا گویا این که همیشه برای ایالات متحده آمریکا میگه که نظام بین الملل به طرف دو قطبی شدن میره شما هر یا چند قطبی شدن به شما هر برنامه ای را که برای دنیا و برای به این کره خاکی در نظر میگیرید حداقل منافع روسیه را نمیتونید را نادیده بگیرید ما اینجا هستیم باید منافع ما به رسمیت شناخته شود و ما به عنوان یک بازیگر جهانی در قضایای مهم به مطرح باشیم و این هم یک بخشی دیگه بخش دیگه هم که خب شما دیدین که در خود آمریکا مثلا بحث جدی وجود دارند پلیس فدرال ایالات متحده آمریکا تحقیقات وزیر را آغاز کرده که آیا روسیه در انتخابات آمریکا به منظوری برنده شدن ترام و شکست کلینتون مداخله کردن اگر واقعا تا جایی که مثلا پیش رفتن ثابت میشه که گویا تماس های غیر متعارفی و پنهانی بین ارشدترین مقامات یا به صلاح کمپینگرهای آقای ترام و روسیا به وجود داشته مثل مشاوری قبلیشون آقای مایکل فلین آقای مصوی آیا روسیه میخواسته که واقعاً ترامپ باید در انتخابات رئیس جمهوری بله من می‌خوام بگم چطور به روسیه میتونه باشه یعنی آقای مایکل فلین یا آقای کشنر داماد آقای به ترامپ و کسانی دیگه که در اطاپیسرشون <applause> به در این حلقه دخیل بودن و اینها به طور غیر مستقیم هم با سایت افشاگر ویکلیکس به صلاح همکاری کردن و هم با روسیا به یک نحوه در انتخابات آمریکا به صلاح تاثیر گذاشتن که موج دیگه از تقابل به بلند مدت و استراتژیک آمریکا و روسیه را نشان میدن و که شما گفتین چطور به صلاح تاثیر پیروزی ترامپ میتونست به نفع ها باشد به چند دلیل اول شما که توجه بکنید که آقای اوباما یک کسی بودن که بیشتر از لحاظ مشروعیت و همگرایی و اجماع جامعه جهانی آدم بسیار موفق بود اکثر کشورها را در تصامیمشون شریک می و کشورها از حمایت نکردند و مثلا تونستان روابطش را با کوبا بعد از 54 سال عادی بکنه مسئله مشکل اتمی با ایران حل بکنه قراردادی به اصطلاح گرمایش کره زمین را در پاریس امضا بکنه و چندین ماهیده در کشورهای آسیا پاسیفیک به صلاح به امضا رساندن که اینها موافقت های کلانی بود برای ایالات متحده آمریکا اینها به صلاح به تبع روسیه را تحت تحریم شدید آقای اوباما به صلاح قرار دادن تحریمی که بعد از جنگجال های اوکراین به صلاح به وجود آمدن صنعت نفت و گاز و سالان به صلاح میلیاردها دلار به صلاح روس ها از موضوع به صلاح ضرر می و تحت فشار قرار داد وقتی که آقای ترامپ آمدن به صلاح چند کار انجام دادند که به نحو آمریکا را دوچاری مشکل کرد در در عرصه بین المللی یکی اینی که تصمیمی که آقای ترامپ میگیرن مثلا ناتو رو در جلن نمیگذاره اتحاد اروپا رو حمایت نمیکنه کشورهای حوزه آسیا پاسیفیک به صلاح حمایت نمیکنه شما هم قضیه اخیر رو شما ببینید مثلا وقتی بیت المقدس به عنوان پایتخت اسرائیل شناختن خب بحثش از گذشته بود اما الان آم آقای ترامپ رو به شناختن به یک نوع اجماع کشورهای اسلامی رو برانگیخت بر علیه ایالات متحده آمریکا در این خصوص یا مثلا شما اگه ببینید که دیروز وقت شورای امنیت ملل متحد قطنامه برخلاف پیشنهاد آمریکا و آقای ترامپ به تصویب رسیدن که تنها آمریکا خودش مانده بود و 14 عضو دایمی شورای 14 عضو شورای امنیت چی کسایی که عضو دائمی است و چی کسایی که عضو غیر دائمی بودن این یعنی شورای امنیت آقای مصطفی به اقدام آقای ترامپ رد کنه نه بحث اینه که اینا نشون میده که آقای ترامپ با این اقداماتی که انجام میده چطور آمریکا رو به صلاح به طرف انزوا میبره و روسیه به صلاح اینجا موقعیت بیشتر پیدا میکنه در عرصه بین المللی مثلا مسکو در همین سال جاری چندین نشست مهم را مثلا نشست سران ایران و ترکیه و به صلاح خودشون در مسکو به صلاح انجام داد در ارتباط جنگ سوریه مثلا پادشاه عربستان سعودی رفتن کشتران کشورهای عربی در در در, در روسیه بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل رفتن در روسیه این روسیه از یک کشوری به هاش رفته در گذشته به یک بازیگر مهم تبدیل شدن و آقای ترامپ بیشتر کمک میکنه به این کارهایی که انجام میدن <تصفح> وقتی مثلا از قرارداد آب و هوای پاریس که قرارداد بین المللی 150 کشور رو امضا کرده وقتی خارج میشه وقتی از یونسکو که یک سازمانی جهانی فرهنگی است غیر سیاسی است وقتی اونها خارج میشه وقتی به اصطلاح بیت المقدس پایتخت اسرائیل به اصطلاح اعلان میکنه یا به اصطلاح وقت برجام که کسانی بین المللی در ارتباط ایران قبول نمیکنه یا رو با کوبا که آقای اوباما به اصطلاح رو عادی کرده و دوباره تعلیق میکنه مجموعه اقدامات آقای ترامپ را اگر شما در نظر بگیرین نشان دهنده است که آقای ترامپ و تیمی که ترامپ به اصطلاح اطراف چیده اینها بیشتر آمریکا را منزوی منزوی میکنه و کشورهای دیگر را بر علیه آمریکا به اصطلاح برمی انگیزن حتی ممکن است که آقای ترامپ تا پایان کارش باید نیست که آمریکا را دیگه دو تا جنگ دیگه به اصطلاح وارد بکنه در صحنه بین المللی اینها در مجموع کمک میکنه که روسیه به عنوان یک قدرت برتر و قدرتی که مثلا بازی ها را در دست داره در صحنه بین المللی متأثر از این لحاظ ممکن است که روس ها به سلام مداخله کرده باشد بر روند بر اثر این مداخله آقای ترامپ پیروز شده باشد اما در ارتباط سوال شما که گفتن که شورای امنیت آیا میتونه برخلاف خلاف آقای ترامپ کار بکنه نه در شورای امنیت سازمان ملل متحد ساختار قسم هستند که اینجا پنج عضو دائمی وجود داره که عبارت از روسیه هست هستند چین به بریتانیا، آمریکا و فرانسه این کشورهایی که حق ویتو دارد هیچ سند نمیتونه بدون تصویب همین ها به صلاح اجرا گذاشته شود اگر این قطنامه ای که رفته بود به شورای امنیت که آمریکا او رو ویتو کرد اگر ویتو نمی کرد این الزام آور بود ولی بعدا ممکنه قطنامه در مجمع اومی سازمان ملل برن خوب در اونجا مسئله الزام آوریش بطرح نیست بلکه حقانیتی موضوع نشان بده امینی که آمریکا در دیروز بسیار تنها مانده و چارده اوز در سیزده اوز بین شورای امنیت در یک طرف قرار میگیره ایالات متحده آمریکا طرف دیگه اینها در مجموع نشان دهنده این آمریکا در بین المللی و بسیار چی دقت بودن یا درست بودنی برنامه های روسیه ها در رسی بین المللی است که نه دخیل تر فایده ترامپ در اینجا چیست که آمریکا را در انزوا قرار می و روسیه را نقش بیشتر در جهان میده خب البته خود آمریکا خوبی تو فکر نمی خود آقای ترامپ آقای در کل در آمریکا بحث این است که دو تا جریان و دیدگاه وجود دارد یکی به نام مجموعه کبوترها است و یکی بازها کبوترها بیشتر به مو دیدگاه و های دموکرات ها مطرح میشه که دموکرات ها بحثشان این است که ما از طریق مثلا تعامل از طریق مذاکره از طریق مفاهمه بیشتر امون وجه انسانی و مثبت آمریکا را به به نمایش بگذاریم بیشتر به صلاح تصامیمی که میگیریم مشورتی باشد ناتور در جریان قرار بیتیم که متحد آبنکار در قرار بتیم یک تصمیمی که به از مجرای سازمان ملل متحد بگذره ما از چون این مجرای بهتر میتونیم به صلاح اون منافع برند مدتی که امریکا داره تأمین بکنیم ولی در کل جمهوری خواه ها کمتر توجه میکنه مثلا زمانی که آقای بوش جورج دبلی بوش به عراق حمله کرد در سال 2003 بدون مجوز سازمان ملل متحد و شورای امنیت انجام شد که خب این از لحاظ حقوق بین المللی یک تجاوز شمرده میشه که شما بدون مجوز شورای امنیت فسازمان ملل متحد به به گفته یک به اتهام واحی داره کشور دیگه حمله بکنه به از اون لحاظ به در کل جمهوری خواها دیدشان نیست که قدرت منافع آمریکا میتونه بیشتر از اثر قدرت به تامین شه اگر شما قدرت بیشتر داشته باشید از زور استفاده بکنید بیشتر میتونید منافع آمریکا رو تامین بکنید دموکرات ها باورشان این است که طریق گفتمان دیالوگ و بیشتر به مشارکت دادن کشورهای دیگه شما بیشتر میتونید به اهداف بلمدتشان برسید و آقای تورام خب یک چیز خیلی متفاوت در دو حزب است و آقای تورام مثلا از اونجایی که تا حالا مدن یک بحث های, های را انجام دادن مثلا کارهای را انجام دادن که در آمریکا خیلی پیشینه نداشتن آقای تورام به دیروزم که سند امنیت ملی یا راهبرد امنیت ملیشون را به منتشر کردن در 68 صفحه چهار موضوع را در اونجا به طور واضح مطرح کردن در این دورنمای آیندهشان موضوع اول حفظ امنیت, امنیت آمریکا است حفظ امنیت آمریکا موضوع دوم حفظ رفاه و بالا بودن دست امریکا در اقتصاد بین المللی است موضوع دوم صلح از طریق اقتدار از طریق زور که اگر به سلح صلح که از طریق مذاکره و مفاهمه نیامد و از طریق زور و حل شود خب شما طبعا وقتی که اون بیا بحثی که خود آقای مطرح کردن که ما میخوایم این سند را با توجه به ریالیزم می در نظر گرفته با توجه به با واقع که ریالیزم خب بخش کلانش درگیری و جنگ و منازعه است و در نهایت هم بیشتر شدن نفوذ آمریکا در سطح بین المللی یعنی این چهار تا مؤلفات کلیات سند راهبردی آمریکاست که دیروز به منتشر شد و آقای ترامپ هم سخنانی کردند پس آقای ابن مشکلات غرب و روسیه در اروپای شرقی آسیای میانه و میانه یعنی اگر جرایان داشته به خود این مشکلات چقدر باعث جنگ گرم و سر در ایچان آسیه شده میتونه بگم؟ همه سال که ما شما قرار داریم به اصطلاح سی و دو جنگ به انواع مختلف در جهان جریان داره که اکثریت از این سی و دو جنگ خورد و به اصطلاح کوچک در غرب آسیاست و و به مطلقا در هر نزدیکی خاورمیانه است یا در محاول خاورمیانه است در خود خاورمیانه است جنگی که در یمن است در عراق است در سوریه است و به جنگ جنگی که در افغانستان است اینها که مجموع اینها را به در نظر بگیرین در عرصه بین المللی اینجا خیلی مشکل که شما بگین که هم آمریکا و روسیه با هم همکاری دارد هم تقابل این ممکن نیست که هم شما همکاری بکنید هم تقابل بکنید گرچنان که نظریه سازنگاری این را مطرح میکند که ارسی روابط بین المللی هر سه همکاری و تقابل و به صلاح تعامل است ولی واقعیت هم این است که در شرایط فعلی امکان نداره که به صلاح شما به طرف تقابل یا تعامل پیش برین آه، آه، چند روزی گذشته به صلاح یک موضوع مهمی به وجود آمد در ارتباط روسیه و آمریکا که CIA با همکاری سازمان استخباراتی روسیه یا به صلاح اطلاعات را که نهاز آمریکا دادن تونستان حدود ده نفر از تروریست را که میخواستن در سنتر برگ به حمله بکند در اماکین عمومی اینها دستگیر بکند گرس اینها علائم و نشانه های که روابط روسیه و آمریکا به طرف بهبود میره ولی من مطلقا باور نیست که اون تحقیقاتی که در داخل آمریکا در جریان هست و پلیس فدرال آمریکا تحقیق میکنه اگر اون تحقیقات به به این نتیجه برسد که واقعا آمریکا روس در انتخابات آمریکا مداخله کرده و از اثر مداخله روسیه با افشا شدن سندهای یا ایمیل های شخصی خانم کلینتون و اون بحث هایی که به صلاح در گرفتن اونها در آفکار عامی آمریکا بیگونه گونه پیدا کردن که به ضرر خانم کلینتون و به نفع آقای ترام تمام شده اگر چون چیز با توان طبعا میشه گفت که روابط روسیه و آمریکا تنیشش بیشتر میشه و تنیش در رابطه آمریکا و روسیه میتونه به صلاح در منطقه تنیش بیشتر بکنه و اثرات منفی داشته باشد آه، تشکر با تشکر بسیار زیاد از آقای ناصر موسوی آگاه روابط بین الملل که در بس این ساعت برنامه آغاز روز با ما بودن و سه ساعت برنامه آغاز روز در همین جا با پایان می رسد.